باب التبكير بالصلاة في يوم غيم غمام جمد غينيم وريز تبكير رمني وقت يوكار كول وتا تبكير وي وقتي وقت تلل التبكير بالصلاة وقتی منس کول فی یوم غیمن دا وریز پروز چکل وریزی نمونز وقتی کول پکار دی امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ مجتہد دے دے اجتہادات سر اختلاف ممکن دے دی اصول زان پو یول پکار دی سنگچ امام و نفر مولا مجتہد دے امام شافی مجتہد دے نور ائمہ مجتہدین دی امام بخاری ہم مجتہد دے پدی وجہ فرعی مسائلو کے کہ اختلاف راشی نو دیتے اختلاف نو ہوئی اس عیب نہ دے دار سڑی اخپل پوائنٹ آف بھی ہوئی دا حناف و رائے دارا پدی باپ کے چیغی پہر منس کے رستوال مستحب گنے احناف و رائے دارا ما سیوا د ماخام د موضوع داغی پنیز بانے تعجیل صرف پا تبکیر یا تعجیل د ماخام پا موز کے مستحب دے اور پنور و طول منزنوں کے اغی رستوال تاخیر مستحب گنے داغی دا پارا دا مزید دلیل ضرورت نشتا رہا ما سوا د دینا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تا سیدنا جبرائیل کم منزونه دو روزی کلو نائے کے اور اول و آخر دوالا ٹیمو نا خود لوگا و چی کل آخر ٹیمو خونو دے کے سبع نشتا رہ البتر یہ تا مستحب ویل دلیل غوڑے استحباب سوا دلیل غوڑے تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹولو اعمالو کے تبکیرو ٹولو منزونه کے تبکیرو تو دیو جنا دا نور آئے مور آئے دارا چنا تبکیر دا سنت دے تاخیر چکم دے سنت نہ لے خو تاخیر چکم دے ناغا دا غی جواز کے سشک نشی کے دے زکر چے تا دوے میں روزے ہر ہر منز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پروس تو ٹیم کے کلشے ہو تو جائز خودے لیکن زمونگ دا علاقو جواز خدا سے رہے چتا سبیا مازیگر منزو گو رہے ناغا تقریباً انور پر زیڑی چتا مازیگر منز کی دا تاخیر غیر مناسب دے لچک خلق پریدی دا دا اولا و دا غیر اولا بحثی دارا چے گئے داغا چامخ کی منزو کا داغا منز نرشوے چارستو کا داغا منز نرشوے چکل ٹائمون ادوار اللہ رب العزت خپل رسول تا خود لی اول و آخر تدے پا جواز کسے اختلاف نشت بہتر دارا چہ ہر منز دے پاور ٹیم کے اکلش و داغے دلیل در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل عمل لگ اس امام بخاری جی کم چپٹرک دی کم باب دی ات تبکیر و بسولا دی فی یوم غیمن نو دے صرف دوریز پا روز باندے کلچ وریزی تبکیر دے مستحب گنی ٹھیک دا اگر آئے دا دے سر اختلاف ساتھ لے شتو دے سر پدے سے دلیل نشتا رہے کم دلیل چے پیش کی دے امام بخاری رحمت اللہ تعالی رہی اگر حدیث نہ دے تا تقبل یہ رنگ دے بس اجتہادی رنگ دے خبر پیش کلا دا غیدہ پارا بدے دا صحابی یا تابعی قول پیش کئی او اگر نرس تو وہ حدیث پیش کئی چا چانا مازیگر منز آئے شو نگویا کے عرصے برباد شو و دا پدا غیر رنگ کیوں ادا سنگ جمع ہوئے دعوی سے شہر ہے ات تبکیر بالصلاة فی یوم غیمن اگر پارا دلیل سرے عن ابی قلابہ ان ابا الملیح حدثہ کنا مع بریدہ فی یوم ذی غیمن فقال بکرو بالصلاة اگا سویلو منز وقتی ہو گئے دا خود حدیث الفاظ نہیں گن
دا صحابی قول شو ولی فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ترك صلاة العصر حبط عمله باب د سشی دے د وریدے پ روز باندے موز وقتی کول الصلاة ولرے اگے دا پارے اس حدیث نہ پیش کرے بلکہ سیدنا بریدہ سره مونږ وو ناغه فرمایل چې بکرو بالصلاة اگے سره دا اثر لفظ ترے اثر لفظ نشتہ اجتہاد نہ رہا پدی وجہ دے اجتہاد سر اختلاف ساتلش دا بنا جدا پوئی گی نا دا جاہلان و خبر دی دا دا غخ پلی او اجتہاد دے او دے اجتہاد مبنائے سر اجتہاد مبنائے دارا چی دا رسول اللہ علیہ وسلم فرمان دے جتا سو دا مازیگر من وقتی گا یاد چانے چی دا مازیگر من فوت شو نا دا عرص تباشو دا یې نه وایي سړی چې امام بخاری رحمه الله لکه دی وروسته بتا مخې ته راشي دی به وایي سلام په دوو لاسونو السلام بکلت الیدین مصافحه په دوو لاسونو په دلیل چې پیش کړي نو د هغې دلیل تعلق مصافحې سره نشته ته دلیل تعلق مصافحې سره دي تا خدای چې د عبدالله بن مسعود لاس یې په لاس کې ونیو اغت تحیات للہ و صلوات و تو یہ بات خو بتایا نظر دے دے سر اختلاف ساتھ لیشی دے مختلف تعویلات کے دیشی خود دینا مسلک جوڑا ول چیز امنگ دا کار دے امنگ دا کو امنگ دا کو امنگ دا سل کو دا لے ونو کر رہے صحیح بخاری چلو لے دا غیر ازدک دا سے انداز او آیا چاہ آغت ازدک لی تو دے وہی التبکیر بالصلاۃ فی یوم غیم دو بادل وریس پر وقتی وقتی منس کول حدثنا معاذ ابن فضالہ تو سعودہ سجری کے مرد ہے اگر وہی منگتا حدیث بیان کرو ہشام دا ہشام مراد دے ہشام بن ابی عبداللہ سمبر سنن بیرے دیو فادشہ دے پہ 154 ہجری کی اور پسے حدیث کے ہم چکم ہشام راضی نغم دک کرے عن یحییٰ دا یحییٰ ابن کثیر نہ نقل کی یحییٰ ابن کثیر 129 ہجری کے وفات شہر اور حدیث بیان دا عن ابی قلابتا دا ابو قلابہ نے 104 ہجری کے مردے عن ابل ملیح ابو الملیح ددنم اسامہ بن عمیر دے 98 ہجری کے مرد ہیں حدثہ ابو الملیح دتا حدیث بیان کر رہے کنا مع بریدتا فی یوم سیدنا بریدہ بن الحصیب الف لام حی صاد یابہ بریدہ بن حصیب وفات 62 ہجری کے شویر دا خراسان تراغل ہو میرے خیپے ہے دیکھا خراسان نہ رہا ایو صاحب تپوس کئی جاوید صاحب نے جی خراسان خر آسان اڑتا ہوا ایسا دا خراسان دے خراسان تا چکم صحابہ کرام راغلو نو آخر من توفیا من الصحابت بے خراسان خراسان تا پراتن کی صحابوں کے دا د ټولو نه په اخیر کې د وفات شوی دی 62 ہجری کې وفات شوی دی ګران کار یې کړی د کم ځای نه راغلی دی او کم ځای د دین رسول دی فقال نو وی فرمایل بکرو بالصلاۃ تاسو منز وختی کوئ فإن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال زکاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی من ترک صلاۃ العصر حبط عمله دا حدیث مخ کے تیر شو حدیث نمبر بل جل مارا والے 593 نمبر حدیث تھے 553 حدیث نمبر 553 صحیح بخاری کے ہاں اشترے بگے دے استدلال کی دا حدیث نا
553 کے التویلو عن ابی قلابہ عن ابی المریح قال کنا مع بریدہ فی غزوۃ فی یوم ذی غیم فقال بکروا بصلاۃ العصر التگے بصلاۃ او دلتگے بصلاۃ العصر دا درواتو اگر ترمیمات راضی احادیث کا که هر منز مونږ مراد واخلو نو بیا دا رستنی ټوکړه چې من ترک صلاة العصر فقد حبط عمله دا نه لګي او که مونږه صلاة العصر والی نو بیا خبره ټیک ده خدایو کټکه به بیا هم راځي چې تاخیر د صلاة العصر سره ولې مونز ختمیږي یعنی یو سړی د مازیګر په آخري ټایم کې هغه بالفرض مونځ وکړو نو ولې دغه مونځ برباد شوی دی مونځ یې هم نه دی برباد شوی خو دا د صحابي اجتهاد دی او د امام بخاري اجتهاد دی که ستا سره اتفاق راضي وکړو سره اتفاق که نه راضي مه کوو مجتهدن فی مسائل وی داسې چې په کې اتفاق هم ممکن وي او اختلاف هم ممکن وي اختلاف ولې راضي اختلاف پدې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا فرمایلی دي چې چا د مازیګر من ترک صلاة العصر حبط عمله چا چې د مازیګر مونځ پرې خو داغه عمل ضایع شو او تاخیر سره آیا مستلزم دی دیلا چې تاخیر سره مونځ تا برباد شوی دی پرې خې دی مونځ دیکھ به تعویل کوي بیا چاچے مونز دمرہ رستو کو دمرہ رستو کو دمرہ رستو کو جے نور زیر شو قصدن آمدنے رستو کو نو زجرن دغا الفاظ بیا فرمائی لی وخیر آجے رسول اللہ علیہ وسلم ودغن نہیں فرمائی لی دا ہمانگا دا صحابی دا وینا دا وجے حدیث کے تعویل کو دا صحابی دا وینا دا وجے حدیث کے تعویل کو اجتہادات تو تا ہر اجتہاد قابل قبول نہیں لیکن چکل سڑے مجتہد دے امام بخاری مجتہد دے اس طرح اختلاف ہو سادہ بے شک امام حنیفہ مجتہد دے داغ رائے سر اختلاف ہو سادہ امام شافعی مجتہد دے داغ رائے سر اختلاف ہو سادہ لیکن دے اجتہاد پا بنیاد باندے چکم کشید انسان کڑے اجتہاد اکڑے دے مسئلے بیان کڑے دا اغیت بدعت یا اغیت دلال یا اغیت فسق ویل گناہ دے دادا کا زمرہ کے ناراضی بشمیر اجتہادات تیر صحابہ کرامو خلقوانی کی تسلیم کرے دے امام اوزائی بشمیر اجتہادات تیر خلقوانی نہیں مدلی علم کی وسعت پیدا گئے اغیسر تے اختلاف ساتلے شے لیکن اغیتا بیدات میدات نشے گئے البتہ مغمخ کے درس کے ویلیو چدا مودودی سے ابتدا کمال حاصل لے چگا دا صحابی عمل تم بیدت ہوئے خواہ دا د علم خواه کې هم نه تیریږي د صحابي عمل اجتهادي عمل هغې سره ته اختلاف ساتلی شي چې د نصوصو خلاف وي لیکن بدعت نشي ویلی دا زه اصولي خبره کوم تا ته او د دې وجه نه کوم چې مولانا مودودی داسې ویلي دي دا اصولي خبره چې د صحابي عمل سره ته اختلاف ساتلی شي کله چې د اجماع خلاف وي یا د قطعي نس خلاف وي خو هغې ته ته بدعات نشي ویلی دلال ورته نشي ویلی کفر ورته نشي ویلی یې سره اختلاف وزاد خو دغهرنګې د ائمو اختلاف هم زموږ د خلکو دا مسله ده چې مونږ صحابي سره اختلاف ساتو لیکن د خپل استاد سره نه ساتو دا ټول داسې ریښ زما حال الحمدلله داسې نه ده دا اعتراض دې نه کوي په مونږ باندې څوک چې ویل تاسو د خپل استادانو سره اختلاف نه ساتی سو مونږ ساتو واضح کړی هم دی ائمو سره هم ساتو دیکھ صاحب نشته دی یو داسې ذات چې هغه سره اختلاف نشي ساتلی هغه دنیا کې صرف د سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم او ما تیر درس کې تاسو ته ویلو چې اصحابی کن نجوم مو آئے خلکو ته چې بھائی یہ مقتدی تم احتدی تم دیکھے بون خلے دا هر چا دا هر مجتہد په اجتہاد کې اتباع نه خ سڑے چپوئی چدا اجتہاد مناسب نہ رہے غلط شعر خطا شعر آئے کہ اتباع نہ کہی
دلال یا بدعت ورته پدې نشي ویلې چې حدیث کرا دی چې مجتهد یو قاضی او حاکم چې کله اجتهاد وکړو او د خطا شو نو در لپاره یو اجر ده. امام ونی هو مجتهد نه نو څومره ظلم دی چې ته هغه سره اختلاف ساتې نو هغه داسې ټریټ کوي چې ته دا جاهل دی. ظلم دی. ته دې طرف نه خلق محدثینو ته بیا کم غل وایي دا ټول زمونږ ائمه دي. ابو حنیفہ زمونږ امام دی، شافعی زمونږ امام دی، بخاری زمونږ امام دی، مسلم زمونږ امام دی. تا کافر نه دی. از مخالفت د دغه ذهنیت کوم دا نه کوم چې ته چا اجتهاد پسې مده. یعنی امام شافعی زما امام نه دی نو ځکه به زه جواب کوم، او امام حنیفہ زما امام دی نو ځکه به هغه هر قول منم. دا تا مونږ ډېر محدود کړو، فرقواریت ته پیدا کړه، تاسې نه دي کول بغیر. خو چې کله مجتهد اجتهاد کړی اصابه اختا خطا شوی دی بالفرض نو دلته الله یو اجر ورکړ، او چې کله اصابه صحیح رسېدی بیا سری بیا دوه اجر دی. تا حدیث ته کله سې مقوله ده، تا صحیح حدیث ده. نہ امام بخاری ہم مجتہد ہے، امام حنیفہ مجتہد ہے. دا اللہ نہ یری گا دا قرآن ہے کہ پرزول مور ولے بلا دیو بلا پرزول اور استی چی دے دا گا بارہ کدا وی دے دا گا بارہ کدا وی دا بعد خلق کو گوجا کو گنا کچے نا مرشت بدے کا بیرو پتہ کی بنیاد بدیو ول پسے سب شتے میں دی وشتی خدا مناسب نہیں. همدردانه مشوره ده ما داره چې مجتهدون فی سزنو کې برداشت نه سره کار واخلي. استا مد مقابل چې کله مجتهد دی او خطا شوی هم دی نو الله هغه یو اجر ورکوي. تا ته اس حق نه دی حاصل چې ته هغه ته کافر ہوئے، مشرک ورته ہوئے، بدعتی ورته ہوئے، بیدینه ورته ہوئے، جاهل ورته ہوئے. استا کار بدائی چې هغه ته رحمت الله تعالی علیہ ہوایا، او که غلطی نه ته ورته ہوایا سامح الله، الله دې معاف کړي. طریقه دا کړه، دا طریقہ نہ کہ مجھے مجھے لاگو گیا. تو بار کیف امام بخاری ترجمۃ الباب سر متعلق سا حدیث بیان نہ کو اندازہ نہ ہم دادے حدیث لان دے فت الباری ہو گورے بس کلو بتا تو معلوم شی لیکن مارا جان سن دے ولی ابن حجر اسقلانی دا ٹول خبر دل تری کی لی چکان حق حاض ترجمہ جعل البخاری الترجمہ لقول برائدتا لال الحدیث. امام بخاری چکم ترجمۃ الباب یہ خرے نو دے دو سیدنا بریدہ دا قول پہ بنیاد یہ خرے، دا حدیث پہ بنیاد نہ دے مطابق یہ نہیں داخل کر دا کہ امام حنیفہ خلاف خبر ہوئے گا نا مطابق کہتے ہیں دا بخل کو پہ دیوال نم لکھ لے دے نا فرقواریت جوڑ شہر اعتدال تراشے ظلم مکہ بیچا سب بیا اور پسی لکھی چہ کان حق حاض ترجمہ یور دفیع الحدیث المطابق لہا چہ ترجمہ نے کہ خدا نو پکار دا کچھ ادے مطابق حدیث اخیا دے مطابق حدیث نہ خیر. بیا دے تعویل ام کئی من آیت البخاری یہ ترجمہ بعض ما تشتمل علی الفاظ الحدیث. تو امام بخاری مزاج دارے چہ دے کل کل یودا سے باب کی دی چہ دا حدیث دے یو لفظ مغیسر تعلق ہے داغے دا پارم دے باپ کی دی. بیا ہوئی اگر چاہ حدیث پکی نہیں کہ یو لفظ ہم پکی چاہ دا ترجمۃ الباب مطابق ہی نہ دے داغے مطابق حدیث رو دی. بیا دیوی دا پری دا بل ولو لم یکن علی شرط کل کل و حدیث دا شرط مطابق ہم نہیں خدای ترجمۃ الباب لروڑی دا حدیثنا دے چکم پیش کئی یا کم تائید دے دے روایتنو اگا اکثر مراسیل دی. تو سیدنا بریدہ دا قول چکم تائیدات تھی اگا اکثر مراسیل بدا مزاج دلا اگر کتاب دے زماں استاد ہونا ہے جمنگ پہ خام کا تذان سے شے اور داخل کو خصیزی لکھ لے داغ انداز دے بس فلا اراد علیہ نہ دے سے لکھی اعتراض گنجائش بنا کے اعتراض نہیں تھا پتہ پتہ نہیں چلا آگے کتاب دے بس جو سڑائی اوکار سنگ گئی بس کہیں بیا دے لکھی چاہیے المراد بالتبکیر المبادرۃ الی الصلاۃ فی اول الوقت. تبکیر سے شعر ہے
منس کول پاول وقت کی واصل التبکیری فعل الشیء بکرتن والبکرتو اول النہار. دیکھیں سر دلیل امام بخاری رحمۃ اللہ نے پیش کر. باب الاذان بعد ذهاب الوقت. وقت تیر شعر ہے یا ہو گورا چٹیم داخلی شی نبانگ ویلیش پکاری دا ایک ہما مکی تاس تو ویلیو زمونگا رویی دیر عجیب و غریب دیخ سار بانگ چکم دے بالخصوص پروجہ کے داغے خلق دیر خیال ساتی خوا تا ٹیم داخلی دو سرا سہار بانگ ہوئی کوجہ کے ہم خیال ساتی دا سار دا بانگ اکثر و بیشتر دا وقت ہوئی ولی وی ٹیم داخل شد تو ماسپخین تو داخلے دو ان ٹائم سو لس منٹ آ دو لس بجے تو چانہ دے ویلے بانگ کہتا کا ٹائم سو کوئی دا ولے پا یو انی او بجے باندھے ہوئی پا یو بجے باندھے ہوئی تو مازیگر تقریباً 3:42 یا 3:55 لگ بھگ دے تو دام پا ٹائم بائیں نہ ہوئی یعنی رواج دے علاقہ چی کم دے اگا خلاف سنت تا سہر اگا پٹائم باندے ہوئی او دا ماخام اگا پٹائم ہوئی بس او دے باقی دریو کہہ دی اخبال اخو خرا سمخ کی گئی او سرستو گئی اصل کے در وقت داخلے دلو سرا بانگ ویل سنت دی خبردار بنیا چی وقت داخلی شی نو بانگ ویل سنت دی پدے صرف عرب ملکنا عمل گئی عجم پدے نہ گئی عمل سنگا چھے ٹائم داخل جاگی فوراً بانگ ہوئی اور داگینا شل منٹا پس پندلس منٹا پس بیاگی جمع گئی کالی سر آگی لگی آگی داگشان زمونگا دو دو بانگونو دا پار رویے جو دارا دا سہارا و دا ماخام دا پارا اور دا نورو دریو دا پارا خود زمونگ رویہ دیر عجیب و غریب دا ماسپخی نہ ہو نہ سبا ہو رہا خطلی نا سبا ہو خطلی گا تاکر اگر دویم چیتی براو خیجا اب یا مشرق تو گو رہا جی سبا خطلی گا نہیں خطل دا غرونو لاندے یا دا اوونو لاندے سبا نشیلی دے سڑے دویم چتا دریم چتا ہو خیجی نبی آوو نیچے ہو سبا خطلی دے سبا خطلی اگر خبر ٹک دا زما خبر پائے گی نا دا خبر زمانگ پا دے گی دا چھ صرف دا دو ٹیمون دا سری چھ دا دا وقت کے دو سر بانگ ویلش لیکن ناردور درے وقتونا دا دا شان نشی بولے ندا ماسبخین ٹائم آگا شان ترے ندا مازدگر اگر لے دی سم پسی ٹیم نوی بانگ اگیم نیمہ گانٹا درے پا والیٹ ہوئے تا ماسوتا نا ہے کہ خوبلہ مسئلہ جوڑا کرلے دا خود دمرا لیٹ ہوئی نہ بجے ماں جتا بانگو ہے نموز بسا ٹائم کہے نہنی میں بجے نخلو ہے تو عیدہ خاص کر پا دے روزو کے تو علماء دیوبند تحقیق دارے چھے دا ماخام و دا ماسوتن پا میانس کے گیپ دا ماخام دا بانگ و دا ماسوتن دا بانگ پا میانس کے گیپ زیاد نزیاد یونی و گھنٹر ہے مفتی کفایت اللہ کفایت المفتی کی لگے لیے ایک گھنٹہ 15 منٹ پسم کوویلی شنو ٹک دف مدلتا کہ نقشہ اور تے لگے لیے تھا نقشہ کے ڈیر مصیبتوں نے اب یاد آگے جماعت خود گرفت ہے گا نا پخل کو باندھا آگے خلاف سوک نہیں شکول ہے مونگے کو مخالفت آگے وجہ دارا چی دے کہ فتوہ دا صاحب ہے نا پا مذہب مخکنی ٹائم باندھا آسانتیں ہم دا پکے سہولتیں ہم پکے باب الاذان نے یو آغا اذان دے چاہ دا وقت داخلی دو سرگی گی خو یو سڑے دے بالفرض دا سعوزر دا وجہ دا آغا نا منز فوت شہر دے دا منز دوبارہ کول غواڑی زان لے گئی یہ جماعت سرگی نو اذان او اقامت سر بس گئی دا احناف خو دے باب کے گن آغا تفردات تھی یاد آگی آرا دی آگی ہوئی چکا کور کی کی یا سہرا کی کی نویشہ کزان دیو کی اب اقامت دیولو مو کی خوکم مسجد کی نبیاد والا آزان اقامت نہ گئی
دی عجیب و غریب تفردات دی. یو سړی دی هغه د ماسوتن مونځ شوی دی او وتر هغه نه دی کړي او سبا دی په جومات کې وتر گئی نو په دې وترو کې په درېیم رکعت کې به دی رفع الیدین گئی که ونه گئی. اول وترو کې رفع الیدین باندې بحث دی محدثانه اصول مطابق چې دعای قنوت د پاره کم لاس پورته کول شي آیا دا ثابت هم دی؟ جواب د هغې نفي کې ده. د وترو کې د دعای قنوت د پاره لاس پورته کول شاه صاحب وایي شانور شاه کشمیری ما ته یره ده چې دې نه مراد د دعا د پاره لاس پورته کول نه چلته. دارنګ دې لپاره تکبیر الله اکبر ویلو کې مسله شته ده. سنن نسائی کی اور روایت شترے جے پائے کہ اللہ اکبر ویل شترے رغے اسناد کے سا کلام امشتا و بارکیف دا احناف و مذہب دارے چکا دے اسرلینا ویت روشو او سار دے دا خطر و خلق و مخ کے ویت رکی نو دے پائے کہ دا قنوت تا پارا دعا دا پارا رفع الیدین نکی ادوان ارخولی دے بس خوخر دار سے اخبل جیسے گئی گئی چا سر جواب دے دے اجو نہ ماں تپوس کرو نہ آگے دے کہ وجہ دار چلے شرمی کی گاہ دشپی منظوس گئی نہ میں دے کہ شرم سے دی. حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من نسی صلاتن چانے چمز یر شو اور نام آنہا یاد آگے نہ ادو پاتے شو فل یصلحہ چکلا ور تو اریاد شو دی کی پدی ہو دے خبر سے نشتا زکال سر ماسختن بالفرض وتر پریدم او سار پیش منی کے کوم صحابی نے پادشو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمال او سے خدا ترمیم ہونے دے کڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بگے چتا دا سے او کا دے کر فل دے نو کا یا بگے مگو عبادات کے دا دمرا کشادگے سر قیاسات کول دا غیر مناسب دے بعد قیاس مہ گوا اصول لائی چکم عبادت پکم طریقہ باندھے ستانہ فوت شعر دا قضا لفظ زمالا نہ گوڑی قضا حکول دوئی شریعت کے پفق کے قضا چکم دے باب و قضاء الفوائد کنا قضاء القضاء ہاں باب و قضاء فوائد د فوت شوی منزنو کول قضا کول تو مونگا خام خا قضا منے ٹول ہر سب پادشو یہ قرآن پادشو حدیث پادشو سوچ سمجھ کو تو نم نشترے خبر ہے کیا اور دناشنا لے گی یو سڑے داغا نمونس فوت شو رے اور داغے پاگ ہے ات بانے کول سنتی پکم ہے ات چاہ فوت شو اصول ہم داغا معلوم دادم ریمنٹس پری کیوں لکھی گیا خیر چدا جی دے شرمی کی بھی نخ دیکھے شرم سے نشتہ کتا دا پتی چاو دے کے رف الدین سنت تھی ندائے کول سنت تھی اور کتا دا پتی چا رف الدین کول پکے سنت نری نہ بیا پو قضا کے این دوبارہ ادا کے نہ پائے کہ بیا سنت نری ادو نہ رکھا چلو فن نہ گئی آخری دشپ آخری حدیث کراری رسول اللہ علیہ وسلم سید عائشہ فرمائی دورہ کا تھا دورہ کا تھا دورہ کا تھا بے کول وہ چکل بھائی یری در چبار آخی جی نہ او ترا ہن نہ بے واحد اب نا تک ایک لل پیو نہ کہتے یو کہ کہتے درے کے کہ پنج کے ہو آخری عمل چکم دے دشپے اگر بتر دہ آئے کا جدا خبر تھا کہ سڑے لگا نہ پاسے دے نشی نہ کہتے اجازت نہیں کسی نے یہ عام قیدا تھا اور یہ دے سڑی دے بالفراز آگا سار پاسی نہ اور ہر سار تے چکم دے ادنا سنت ادا بہتر قزاشی ہوئی مطلب خخ ہوئی نہ دے موسن دے ہوگی دیکھو اختلاف نشتہ رہے یو سڑے بیداری کی اگر پارا حکم جدا رہے یو سڑے نہ بیداری کی تو اگر پارا حکم جدا رہے بلکہ کم چے نہ بیدارے دل ناگی تے خوب دام ویل جتا ہے دشپے تحجد ہم ڈیڑھ ٹائم کے ہو گئے توشتہ حدیث خدا زم خلق نہ ہوئی جاتا تحجد و فضیلت نے ٹول محروم ہے
چشپ آخر کے نشے پاسے دے تو دماس ہوتا نا پر ٹائم کے ہوگا کرنا سنگ چ تراوی دشپ آخری ٹائم دے دے خدا سید نا عمر د خل کو د تکلیف د وجہ دے ٹائم رامخ کے کو رسول اللہ علیہ وسلم لمبنے اشپبا نیول کی گڑو دیکھے شران گنجائش ترے کہ سڑے نشی پاسے دے تحجد لا نہ دے بے شک د تحجد پنیت مانے ماسخوتن منز پسے اوکی حدیث نہ پدے مانے مقصد کو فضیلت حاصل لکھا حدیث کے دار عزیز رشپ پمونز کے آخر ہونا الوطر رشپ آخری منز وطر دے دے بتایا مستقل باس بیا فوکا چکڑی جی اسڑی ماسوتن وطر اکڑل دے بوس سکی رشپے دے پاسے دو نہ بس ہم گساس ہوئے کئی دن افل کرنا پنف پابندی کو نہیں پنفل پابندی ہو نہیں اس پاسے دا اللہ پہ فضل کو یرے دو ماسوتن وطر کڑی دی بس ٹھیک دے کڑی دی دس دس خلاف سنت ہونا چاہیے گناہ رے گندے کا اگر حدیث خدا کے چارہ پارا ہو چاہے پیداری دیشی سوک چین پیداری دا اگر ماسوتن اکڑل رستو اللہ توفیق ورگا وہ دی کی نفل اس پابندی نشتہ پتہ مان خدا اذان چکم دے بعد ذہاب الوقت ٹائم ختم شو دے یعنی منس ٹائم وہ تو دے سغفلت بالفرض یا خلق دو یا بل سا مسئلہ پہ خشو دا اور خلق چکم دے اجتماعی منس کئی دا جمع منس کئی تو دے سر بس کئی دا حدیث تعلق دا سر دے حدثنا عمران بن میسرہ عمران ابن میسرہ دے امام بخاری استاد دے 223 ہجری کے مرد ہیں اگر یہ منگتا محمد بن فضیل حدیث بیان کرو 194 ہجری کے مرد ہیں حدثنا حسین دا حسین ابن عبد الرحمن دے حسین ابن عبد الرحمن 136 ہجری کے مرد ہیں عن عبداللہ بن ابی قتادہ عبداللہ بن ابی قتادہ 95 ہجری کے مرد ہیں عن ابی ہے داد دو والد صاحب دے ابو قتادہ نم دے دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری دے حارث بن ربعی نم دے دو اگر فرمائی سرنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلتن سرنا مونگے دشپے لاڑو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا روانو دشپے فقال بعض القوم بعض روایتوں کے راضی چ داد غزوہ خیبر نہ واپسی دا اصل دادا امام بخاری مخی حدیث تیر شے دے غالباً 545 یا 544 التم دا حدیث تیر شے دے التقی حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ وی چے دے فیصلہ ڈیر مشکل دا زکا چ دے باب کے سلور حادیث تھی اور سلور واڑا د جدا جدا راویان نا نقل لی اور دا دلیل دے دے خبرے چ دا لیلۃ التعریس یوزل نہ دا واقع شے دا گن ضلع واقع شے پر کے فتح حقیق علماء نے دیکھ لے 344 ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ آغا دات دریو سلورو صحابہ کرام نقل کر رہے سنن نبی داود صحیح مسلم حوالے سرا اور امام بخاری رحمہ اللہ صحیح حوالے سرا دوز آیا آغام سے نتیجے تر نہ رس دل شروع اصل کے تعریف مانا چمنگ ازدک نے بیا مسئلہ سمئی تعریف ست ہوئی تعریف مانا لغت کی یا محدثین چے بیانی ناغوی تاریسو نزول المسافر لغیر اقامت مسافر چکلا دخپل سورنین کزی گی دا آرام کولو دا پارا دا اقامت ارادے نہیں دا ادھر دو ارادے نہیں صرف آرام کی او بیازی دے تو وہی تاریس کدا دشپین عمر تاریس ہوئی او کدو اور وزین عمر تاریس ہو یعنی اطلاق بدواڑو کی لیکن دا حدیث پا کتابوں کے لیلۃ التاریس سر لیلۃ خام خر جی تو کدا واقع یو ذلہ گنا ذلدا ارے شپیر آگلے دا واقعہ
د شپې راغلی دا زکه ورته لیلۃ التاریس ته تاریس پشپوانه ارګل چر راغلی کومنګ تا معلوم شي چې یو ځل شوی دا دو ځل شوی دا درې ځل شوی دا څلور ځل شوی دا نو د مسلې په نوعیت کې څه فرق مرز اصل شی یو دی اصل دا چې که یو ځل واقع شوی دا او که څلور ځله واقع شوی دا خو حکم یو دی هغه دا چې د وخت تېرېدو نه وروستو دی اذان هم کړی دی د وخت تېرېدو نه وروستو اقامت هم کړی دی د وخت تېرېدو نه وروستو د سهار سنت هم کړی دی او د هغې نه وروستو یې د سهار فرض هم کړی دی او جمع سره یې کړی دی او دا موږ له یو مسله راغی هغه دا چې زمونږ یو ګروپ دی بالفرض موږ چېرته روان یو د پاتې شو مازدیګر لمونځ موږ نه وشو ټایم شوی دی وخت تېر شوی دی لیکن مونږ لا مکروه نه دی ټایم مکروه نه دی نو موږ دې په دغه ټایم کې اذان وکړو په دغه ټایم د اقامت وکړو او په دغه ټایم کې دې ټول جماعت چې کوم دی هغه فرض لمونځ وکړو د حدیث مقصد دغه دی که دا د سهار لمونځ وي که مازدیګر وي که ماښام وي او که ماسپوتن وي نو چې دا زموږ نه فوت شوی دی نو دا مونږ بیا ادا کولی شو او دا قسم حدیثونه هغه زامره والا مبتدیین دي کنه هغې دا په دلیل کې پیش کړه چې دا وګوره چې مونځ ته شی وو ټوله یو ځای وو که نه سیوا ټولو نه یو مونځ شی وو ټولو ته معلوم هم وو ټولو ته معلوم هم وو او ټول نه مونځ یو شی وو او چا کړی دی دا الله رسول کړی دی کته دا الله رسول یې نو ټیک ده دا وګه مونږ وستا ومنو خو مونږ خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه رستو بل څوک نبی تسلیمو نه رسره نو ستا خبرو له ومنو قزامره والا د پارا په دې کې څه دلیل او برهان نشته دی دا ګپ لګی اس دا دلیل نه دا د بدعت مرګري داسې قسم جوازونه ګوري زمونږ یو مفتی صاحب او مفتی عبدالرشید صاحب هغه نه ما تپوس کړی چې زمونږ ستاسو په دې مدرسه کې تعلیم القرآن کې دی پینډه شیخ القرآن دلته زمونږ د علاقې یو سړی پاتې کېدو صحیح مسلم به پڑھاو هغه سړی شیخ القرآن رحمت الله تعالی علیه په دویم ورځ باندې د مدرسې نه بار وښکلو دی ولې ایستلو هغه ډېر سات غږ نه کو وروسته بیا وویښ چاغې سړی دا اجتهاد کړو چې نظر د غیر الله خو حرام دی خو که سړی دا لالېدو په وخت کې بسم الله الله اکبر په هغې وګوي که نه هغه بیا حلالي شیخ القرآن رحمه الله ورته ویل چې دا د موحدینو مدرسه ده دا د مشرکینو مدرسه ده اوزه ور نو هغه سړی په لینډی کې مې اجتهاد کړو بیا خو لاسوره صاحب دی الله وبخي هغه دې تپوس کړو چې را مولوی صاحب دا خلک په قبر کې مړی ته بانګ وي یا ورته جاو دا احمد رضا خان صاحب یو مجتهد و هغه اجتهاد کړو چې قبر کې مړی ته بانګ وي نو په دوا تکلیف کمیږي دا ہے داسې مجتهدین راځي په دنیا کې بدعات د پاره اجتهادات کوي د شرک د پاره به اجتهاد کوي د بدعت د پاره به اجتهاد کوي دا مجتهدین جوړ شي لکه د قطعی نس خلاف کې ته اجتهاد نشو کولی دا سوی دا خو بیا سبا دا هم وایا چې قرآن دا فرمایلی دی چې خور سره نکاح حرام دی اځه قیاس والا وګه چل والا وګه چې پلانګیا پلانګیا خور سره جایز ده هغې خوال هم نه ورځي ځکه چې بیا په عوامو کې بدنامی یعنی داسې مسائل نه ورځي د عقیدې مسائل خو د هغې نه ډېر مشکل دي تاقیدی په بیس باندې خو سړی جنت او جهنم ته ځي خو دمره ډېر ظلم دی دا خلک ارزه کې اجتهاد کوي ارزه خلک اجتهاد خو نه کوي دا قول غلط دی غلط په دې باندې دی چې دغلته کې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام یو خدا چې هغې اوده پاتې شوي عذر دی ادویم داری چې کله بیدار شوي دي نو ټول دغه یو ګروپ دی او ګروپ ته معلومه ده چې زموږ نه فلانکی منستل دی کئی رسول دا عبادت تے پدے بائیں تو قیاس نشکولے تو عباداتو کی قیاس نہیں عبادات چسنگ منقول یا شانت واخلے
مجھے تب استاد نے ویل چھ سنگا دا کوفے نا دا بسرے نا داغ علاقوں نے دین دیکھو راضی کا نا عبادات گڑ وٹ شیر بولے دیکھل کو بگے خپل عقل وڑ نہ باسل ہے آگے علاقوں کے خلق و عقل پہ عباداتوں کے نہ دے ورنہ نواصل ہے زکالتا عبادات گزارا گئی اور سمرا بدعمل خلق بھائی ہومز بگئی لیٹ گئی ہے نا سنت مطابق ہی گئی اور سمرا بدعمل ہے بھائی لیکن دا قرآن حافظ بھائی اور سمرا بدعمل ہے بھائی لیکن عقیدہ توحید بھائی اصل دین ہم دغا دیکھو چرا گلے پر فرعیات کے ان خلی بار کے داد دے دلیل نہ دے چ سڑے ادا ہوئی جی چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب کرام یو مس کر رہے تو داد قضاء العمر دلیل سے دلیل قیاس مال فارق ہے لیکن اٹول عمر مزو نہ قضا شیو کوئی عموز قضا شیو دیے دا ٹول کال دا عمر دا ٹول کال دا موس قائم مقام گئی اور اگر ٹول کار دے یا عمر ویلے قضاء العمر اور تو یا وہ آسان کار ہے مزم کو بچر تک اسپیتوں کا رہے مزم ہو گئے تو بدا تو حال لگئی سیدنا ابو قتادہ فرمائی دخپل والد صاحب ابو قتادہ انصاری چمنگ ویل نمیرے حارث بن ربعی 54 ہجری کے وفات شعر ہیں اغوی سرنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلتن سیر خطلو تو ہوئی لیکن چکل لیلتن را گئے قرآن چیز سیرو فی الارض نسم آنائی زبگا کیوں گرزے لیکن کل دیسر قرین موجود لیکن سبحان اللذی اسرا بعبده لیلن نالتا کہ دا سیر مانا سرا دا شپیت لن دلتا کہ ہم قرین موجود دا منگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا دا شپیت لو دا حدیث کتاب صحیح مسلم کیوں گو رہے نالتا بلک زیاد مفصلی ایک نقطے ہم ڈیری دی فیدے پکے ہم ڈیری دی اگل اولو لے صحیح مسلم کے دا حدیث دے پا کتاب المساجد مواضع الصلاۃ کے حدیث نمبر دے 681 پدے کے داوئی چے قال ابو قتادہ ہم دک روایت تے کم چے امام بخاری نقل گئی دا سیدنا ابو قتادہ روایت فبینما رسول اللہ علیہ وسلم یسیر حتی ابہار اللیل وانا الی جنبہ ز رسول اللہ علیہ وسلم سروما روانم تردے چشپ نیمشوا وانا الی جنبہ او ز داغ خوا کے ہم روانم فناس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا خوب ہو رہے فمال عن راحلتہ ناغد اخبل سورنے لگ کوکش فاتیتہ فدعمتہ من غیر ان اوقظہ زاغیل رالم ناغا میں نیخ کے نو او ویخ میں نکو پس تو اللہ میں نیخ کے نو خو ویخ میں نکو حتی اعتدل علی راحلتہ تردے جا پخبل سور لیما نے ٹک ٹاک کے ناستل قال ثم سارا حتی تحور اللیل بیا روانو روانو تر دے جے پورے دشپے اکثر حصہ لڑا مال عن راحلتی ہی بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا دخپل راحلے نا بیا لگ کوکش بیا ما آگا چلو کو فدعام تو من غیر انوقضہ حتی اعتدل علی راحلتی قال ثم سار حتی کان من آخر السحر دشپی آخر تو رسیدو تردے چی سحر شو نما لمیلتن دیر کوکش ہی اشد و میل میلتین الاولین چاگا دنم بنو دو کگی دونا لگ زیاد کگی دلو یعنی پریوتو تا نزدیش حتی کادا ین جفل تردے پورے چی نزدیوا چی سکوتی اشیرو غرزی گی ین جفل فاتیتو فدعمتو زور لرالم نو بیا میں کینو فرفا رأسہو نو سر مبارک پور تو کہو مانے تپوسو کہ منہا دا سو گئے وے نو ماوے لبو قطع دا نو بیا تپوسو کہو دا جوندے نبی رہے گا نا تو ماتے آنے گا نا
ماتیان نه دلیل دان لگو رگا دا واضح حدیث ده چې رسول الله صلی الله علیه و سلم او بار بار غرزی او صحابی نه پیژنې ستاسو مړ او چنچن چنټر مې پیژنې کنه او ژوندې نبی چا کې ساشتر خوب کې ودرې او دا نه پیژنې چې زو د شېم سوګ ددا سوګ نه ده واضح حدیث ترې کې سره کین چا دا نه ضرورت نشته اس پته نه لګي مړی ده چته حدیث کرا غلی چې د خپو کشار او ریبس غدی حجت وګڼه هاي که هو لمای دیو باندې کم تعویل کړه ته موګه رشید احمد گونګی رحم الله په کې تعویل کړه تعویل دای چې کنایتن عن اتیان سرعت الملائکه دا د ملائکو د زر راتلو نه کنایدا یعنی کده ژوندې وې نه دباو رېدلې بیا کمال دای چې دا کتاب الکوکب الدوری چا جمع کړه اغه شیخ الحدیث مولانا زکریا رحم الله تر ده دا فیملی جمع کړه ده اوس خچ اپ شه ده مزیدار ځان لغواله وته جل لگے ایک ټول سنن ترمذی موجود ده سنن ترمذی ضرورت نه پیخي ګران ده بشک ډیر نه پتا په دیوان شعیب ور نوت کار کړه هغه نسخه بهتر ده والا دل تر اغل نو اگر ټول نسخه مخه ته یخی دی کم اضافه چې کم کم زید نه اغه نقل کړو بار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کوي سوګه نمایل ابو قتادم نبی هغه تپوس کوي متا کان هاذا مسیرک مني تسو اخره ته ما سره روانه ده کته ازي دمر غور زیدا خو مطلب دا یې چې خبر نہ دے خبر نہ دے مارتویل ما زال حاذا مسیری منذ اللیلہ چلا شپشے وی رگنا او دا ٹائم سره زستا سنا قرآن درست کی ہم ٹول شپ دا مالا ڈیوٹی کڑا دا سے ملگری دی دا صحابہ دی ایو جاہل پگی لکلی چے او بکر صدیق پغار کے چغوا لگا نا تو دے دیرا پارا والے چھے کافران آواز ووری راشی پیغمبر ملکی تو ایسا آبا سے پیجنے نمات ایو فرمائے حفظک اللہ بما حفظت بھی نبی تا دے اللہ دا سے محفوظ اسا دی لکا سنگ چھے تا دے خپل نبی حفاظت کر لیا تا سے دعا گان اخلی صحابہ اکرام بیا ویل حل ترانا نخفا عن الناس سره خیال لے مونگ خلقوں نے پٹشی ہوئی ہوں یعنی مرگری سو شوزو خکاری نا مارتو ویل بیراتو ویل حل ترامینا حد ان سوکوی نی دیر یوازی نوی روان نما ویل حادا راکی ون سم قلتو حادا راکی ون آخر ما ادھا یو مر گرد آغا مر گرد آغا مر گرد مطلب دا ہے چلار لار سمرا وانا دا خطا سو دشی ہوئی ہے نا ٹول جمع کا دا به دلیل دې خبرې چې اود سړی ته د ژوندو څه پته نه لګي نو چې اود ته پته نه لګي نو مړ ته سره پته نه لګي حتی اجتمانا فکنا سبعۃ رکب تر دې چې موږ رایوځی شو نو موږ وو سورلی شو کنده وو سورلو کسان دي قال فما رسول صلی الله علیه وسلم ان الطریق رسول الله صلی الله علیه وسلم د لار نه یو طرف ته شو لار کې ونه سملی کتب الفرض سملے ہم دلار نے او طرف تسملا لار خلقو تک کلو پرے دا زمونگا دین دا گا دے اور دو سنے زمانے دین دا ہے جنہ لار کے ڈیر میں خون اٹک وہاں جس وقت تیز نو دے پہنچ میں سبا جی اخپل امور بیمارے شے اچھے ہوئی بیانے جوارت احساس ہو شے یہ اخپل ام لاکے سکرا شی کر اللہ کہ یہ موٹر سیکل وادر وانے کرنے دے دا مطلب یہ تکلو حق ہوئے تکلیف اور گئے اگر تنبیہ اور کا پوئے گا قانون شته د هغې مطابق سزا ولا ورکړه نو دا هر ځای کې لویه مسله جوړه کړې ده سړی چې ملا خرابوي بالفرض یا بیماری نو په دې اونچ نیچ باندې دا غریب زارش نه شي پاکره به داسې دیښه په دې کې ښه طریقه د عربو ده عرب چې کم ځای کې آبادې کوي نه خوا کې سړک نه سړک کوي نه په دا آبادې شاته فرنٹ ته نه دا هغه فائدہ دی چې ایکسیڈنٹ مکسیڈنٹ خطرال ته نه دلته وہ زمونږ ډېر عجیبا د خلکو مزاج دی ترقی پسې کېلا چې هر سړی سکول مکتب مدرسہ خپل کور بر لبی روڈ جوړ کړي
دا زموږ ډېر منفي سوچ ده په دې سره کېږي په دې سره لنډونه ډېر شي شر شور ډېر شي دماغي بیماری ډېر شي آلودګۍ ډېر شي د خلکو کورونه ټول ګنده شي کم خلک چې د سړک نه یو طرف ته یقي خوب هم پوره وي شر شور نه هم بېغمه ډېر آرام کېږي دا یو منفي سوچ ده زموږ د خلکو چې ګنې سړک ته سړی لړ شي دی ګنې ډېر خطر کېږي هېڅ ترقي نه کوي ته نور وغورځېد فوضع راسه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل سر مبارک کې خود دا بالکل شپې آخر دی ثم قال احفظوا علینا صلاتنا دے اس خبره کې زه خو ستړی یم خوب راځي خو زموږ د مونږ ګوره خیال ساتی یو کس په کار چې هغه مونږ بیا مونږ راویښ کی فکان اول من استيقظ رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه حدیث وایه دی کې چې کوم نقطه هلته نشته بل ته بیا ووایو سرنا ما نبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال بعض القوم لو عرست بنا یا رسول اللہ التاریس منگویل نزول المسافر لیستریحا ثم یرتحلا ای وقت کانا من لیل او نهار شپ شرط نہ رہے کشپی او کروزی خوچ مسافر دا آرام دا پارا یو طرف تشین ایتوی تاریس اس پتہ پوچھے چ لائل تو تاریس منگویل چ دا ڈیرم کے دیشی خوشی دے کہ حدیث نو دیواب کے درسل اور وارد دی اور دا محتاط محدثین اور آئدارا چ دا واقع یوزل نہ رشے دا گن دل شے دا بیا مونگ تا مسئلہ جوڑے چ لائل تاریس ہو گندے یو وہ تاریس پا مانے چ سڑے پوچھے نے بیا دا مسئلہ نہ جوڑے گی تاریس مانے دا آرام دا پارا دا مسافر سزے کے کزیدل لخپل سور لینا قوم ویل لو عرست بنا یا رسول اللہ دا گورا پیغمبر تا حکم نشی ورکولے صحابہ کرام طریقہ خی چی یا رسول اللہ کچرے منگل دا آرام چکم دے موقع راکڑے شی گنا خدا بخی لو عرست بنا یا رسول اللہ کچرے تاس منگل دا آرام موقع راکے گنا خدا بخی ناغو فرمائل اخاف ان تنام عن الصلاة تشبه بالکل آخر دے ثواب اثر را رسیدل رہے ناوی زیرے گما چہ تاسو باد سہار د مزنا او د پادش سہار د مزہ می در د معلوم شو پرم گیو آیت وے زنانا او کلاس کے لو اراد الخروج لا عد له عده لو اراد الخروج لا عد له عده دے منافقین ارادہ کڑے وے تبوک لا د بہر وتو نو دل بے تیارے کڑے وے مجھے تیارے سڑے کی او ارادو کی نو اللہ بیا توفیق ور کئی دے خلق توفیق نہ سشے جوڑ گڑے دے پروجے کے جان تے ٹائم پیس یا موبائل ہو ٹائم کئی خا خو پدے روزو کے موبائل نہ ٹائم گئی خا بولے دا ارادہ دا سحر دا مانزو نشت اللہ رجال توفیق نہ ور گئی اللہ توفیق آگا چالا ہوگی چاہ ارادہ دے انہیں کار اوکی نواز پہ ارادہ نہیں کی گی لعدو لہو عدتن قرآن وائے منہ کو بل سے نا وائے تسڑی ارادہ چین آگا تیارے ہم گئی زما ارادہ را چن صحیح بخاری کلاس اخلم تیارے وہ کوم کرنا کنا سے برا دن تو وکینم چاہ سے راشم وکینم نہیں کہو بس نہیں توفیق بیا اللہ ورکی چې سړی اراده وکی د یو کار وغیرہ تیارے وکی اس ته نتیجہ اللہ تو سپاری اللہ بدل د بیان توفیق هم ورکی د عمل توفیق هم توفیق د بیان څنګه ملاوی تا دو سزونه غواړي اراده او تیاری کم کسان چې سار نه پاسه نه غیر اراده مو کې سار د مونږ لپاره او موبایل هم ځان ته ټایم بیا یا پلار ته وایا چہ زنا پاسم یو چونڈے زاں سر کے چہرے پہ سوشڑک ہوئی چرا پاس آ سستی مکو آ نقصان ہے توفیق دے دینا بھائی چہ تارا اللہ سے توفیق در گئی تو اسے کار ہوگا کہنا مشران و خبر ہے کنڈے زو ایسا خوب ہوئے تو نہ ارادہ کے اور نہ اگلے تیارے کے نہ سنگ بکی کی کر اس نے کی رسول اللہ علیہ وسلم دغی یار نہ دا خبر اوکڑا
فقال بلال انا اوقظكم تو بلال پزان اعتماد دے بولے تگٹے ماں کا پاسی کر تاغا سے گپ نہ رہی ویسے شتے نہ رہی سے تاغا پزان اعتماد دے نہ پزان چ اعتماد بھی گورا یو تکوینی خبر ہے تکوینی یو تشریحی خبر ہے تو دی سڑی پزان اعتماد دے پاسی اس کی وسو نہ تکوینی مسئلہ تھا تکویری مسئلہ ادا قرآن کرے زیو نشتہ ہے بتا شاید سوچ نہیں کرے یعقوب علیہ السلام چخبل بجی ٹولو لے گل مصر تھا نسے ویلی ورتا لا تدخلو من باب واحدا بلکہ ادخلو من باب متفرق تاغا مقصد دا چ دی نظر نش یادی سوک جاسوسا گنی نو قرآن نہ دام عالمی کہ جدی لڑل نو داغا کے تدبیر سے چل پنکھ تدبیر شراوا شریعت دائے جتبدار سی سکے تدبیر وغیرہ تکویری طور جداکار کی کہ نہ کی دستاکار نہ رہے تکوینی عمر تا تپوس نہیں شکولے تانا رے تپوس نہیں شکولے چت سارو لے نہیں پاسے دلے تانا بدا تپوس کو لیشی چتا ارادہ والے نہ وکڑے اور تارا کے تیارے والے نہ وکڑے نوس کے سڑے تکوینی طور نہ پاسی نہ وچرتا پکال کی اوزل دا سیخ یا پمیاش کے بھائی اوزلی دا روزانہ چم نور خطون رس تو پاسی او غابان کی منس گئی مطلب دا ہے چیدی ارادہ دا پاسے دو نہ ودا تکوین نہ دے اور دتا حدیث نہ دے شامل چکہ سڑے دو سار دمن د پاتش نس ادیگی یہ گناہ گار دے بولے دے ارادہ نہ رکڑے اب گوائے دے زندہ مثال روزہ دا روزہ کے اے ٹو زیڈ ٹول پاسی پلار مور ایم پاس ہی پدے غم ہے پاس ہی چے کو کے پاتش نہ بیا سڑے ملکی خود جہنم فکر ہو سر نشت یعنی عجیب و غریب پلار و مور دی چد بچی جسمانی کمزوری ہونا برداشت گئی لیکن کاخرت کے دے جہنم دڑکی گی نو خیر دا دا سستی دا بلال ویل انا او کے زوکم زبا داسو ویخ کم فض تجاو ندی سوکل ڈڑے والا گولا واسنا بلال زہرہو الہ راحلتی ہی او بلال چکم دے اخپل زہرا اخپل املا اخپلے کی جاوے تو لگو لہا صوفی ہو یو لگیا ہو کی جاوے تے شاگڑا اتسبو بانے بسم اللہ شروع کر اللہ کے صحابہ و تسبیح نے پیشن دے ایسے لگے صبح چکم دا دا بدعت نہ دے بدعت دالا غیشی چسڑے دا تا دین جزو گنی تا آلات تی آلاتو کی بدعت نہ رازی آلاتو کی بدعت نہ رازی سپیکر بدعت نہ رہے تا بدعت نہ رہے دا سے خلق بدعت ہوئی دا آلہ دا یہ تا مذکر ہے وہی بنیادی طور چکل تا تا یاد شو ربیاد عجیب گوا جو دمرا چمونگ دے استعمال مناسب نہ گنو بدعت اڑتا نہ وایو وہ مناسب نہ گنو حدیث کرا دی تاسو پگتو بانے کوئے بندنو بانے کوئے ان نہن مستنتقات قیامت پر از گواہی بدا کے خبر بدا کے وہ تو دانش ہوئے چال تھا کہ ہم ماں پلا سڑو لے دے گا نبی کریم سلم بندو نہ خود لے دل تخ پلا کا نظان سر گئے آنا پگاری زما الفاظداری منگورتا بدعات نوایو بولے اعلیٰ دا پالا تو کہ بدعات نہ رہتی بیا ہوا ڈیر شین تو بدعات میں دمراہ چ استعمال مناسب نہ گنو اب یا خاص کر آگے استعمال دے زمیندار ہو چدو کنزل کے بیا ساروی تا آواز گئی یا دباد خل کو خبر ہے اٹک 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 آگم گئی نہ تیرا سوکھ جائے سوئی نہ روا دے پدے باپ کی جس روایت نے دیا گا اکثر و بیشتر ماں مجموعے کی لکھ لی کہ فلان کی پتا چل گو دمر بیش میر اللہ فلان کی بدمر شمیر اللہ ثابت نہیں رہی اکثر موجود منگچور تھا بدعات نوا دا گئی وجہ دا جدا آلہ دا آلہ تو کہ چکل ترکے میں طاقت دین نہیں گن لے ترقی پورے آگا بدعت نہیں چاہ دین ہو گڑے نہ کہ اندر بدعت ہوئی تو بار کے آگ وقت کے تسبیحات مسبیحات نو کہ نا فغلبت ہو آئے نہ ہو فنام
داغستر کې پاغ غالب شې نه خوب پاغم راغی غم د دې پشان باندې ادمو څنګه چې دې ستړي واغم ستړي واغشم دې مود شو فسای قزن نبی صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دې ټول نمخ کرا بیدار شو وقت طلع حاجب الشمس پدا سے حال کې چې د انور سترګ راختلې و نور راختلې و فقال یا بلال این ما قلتا سړی وعده وکړي نو مشر اغلا اخپل خبر یادولی شي کنځلې ورته نه دی کړي بلال څه دې ویلي وو څه دې وکړل موږ سره دا استدلال دلته کې ابن حاضر اسقلانی چې دا حدیث لیکنې دی کې دی نقطې لیکنې یو نقطه پکې دام لیکلې ده چې وجواز التزام الخادم القیام بمراقبۃ ذلک ابیا لگی و تسویغ المطالبۃ بالوفا چې کله مطالبه نه ده پوره کړې وفا نه ده کړې د خپلې خبرې نو پکاله چې تپوس ته وکړې چې ولې نه دي کړې نو هغه عذر پیش کړی دی کنه عذر دا چې تاسو هم ستړی وې زه هم ستړی وم په تاسو باندې ما خوب راغی کم خوب چې په ما راغی نو دی وایي و قبول العذر ممن اعتذر یو سړی چې عذر پیش کړي چې دغه وجه وه بس قبول کړه دا سفر روان جوړه ډنډه یې راغست تېر وخت سر سره ټکی خل وه عذر صحیح دی بس قبول کړئ کسې دا جون تېرولو ښه طریقه رخ یعنی یو کس ته ذمہ داری حواله کړی شوه هغه یو کس په خپله غوښتلې وه ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه کار هغه ته حواله کړ هغه اوده پاتې شو نبی کریم سلام دا غره تپوسو کا جس شو ناغه ویل ما القیت علی نومت مثلها قط پما باندې دا سه خوب چرم نره چول شیخ سمره ډونګه خوب چنن ما کړه دیکھا او دا سه غالب خوب خوب پما جردنه غالب شیخ مطلب دا اعظم تاسو غونډه معذور قال ان الله قبض ارواحکم حين شاء هغه مواتیو دلیل دې من پګړې دل نه دی ان الله قبض ارواحکم حين شاء وردها علیکم حين شاء الله استاس روحنا قبض کړل کله چا غوښتل ان استاس روح نو دل دغه او بیا واپس کو چې کلا غو غوښتل اوس وګوره اشاره تو نس یا دلالت نصر ثابت دی چې مړی د دنیا ژوند دی سړی چې هغه کې خوب پر راغلی دنیا د حالاتو نه نه خبرېږي د هغه یو مثال هغه هم دی کوم چې قرآن مجید پیش کړی دی او کل لذی مر علی قریۃ وهی خاویۃ علی عروش سل کاله هغه ژوندی دی حدیث کشتا کن آخو ار سڑے چی کل او دگی گی داغ روح سجدہ کن اوشتا سری حدیث دے آخو قرآن آیت دے کن آخو دا قرآن آیت دے چی اللہ یتوفى الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها اللہ دوار روح ناخلی د مړی روح هم قبضه کوي او کم سړی چې نمری خوب کی دا روح هم اخلي نو په کومه چې فیصله د مرګ لري فیم سکل لذی قضا علیه الموت و یرسل الاخرى او بدر ولی هغه ته سجده وکي دی خوب چې دی سجده خوار سړی گئی کنا پتا سو دل خوب را دی دروازه نو هغه امر هر سړی کی دی دې سره تعلق نشته تاسو دواله سجده نه وځه روح الله دواړو اخلي الله صرف دا ویل غواړي چې زه د مړي روح مخلم او درې او د خوب مخلم خبره ختم دوه ځان له مسلې شوې موږ چې کومه خبره کوه خدا را چې کوم انسان د کیږي نو الله دا روح واخلي او غل ته سجده کوي بیا واپس راس خو سم نه شي دلته کې محدثین خبره گئی
محدثین دا فیض الباری دے شان ورشا کشمیری رحمت اللہ تعالی علیہ صفحہ نمبر 188 ان اللہ قبض ارواحکم وقبض الروح عند العامۃ ان یذهب اللہ بها عام چکم د روح د قبض ذکر دے ناگدائے چ اللہ روح مزان لبوزی البتہ امام سہیلی داوی چ قبض الارواح چکم دے دا دے توئی چ اوسیز مونگا دو گتو کی انو سو اگدا سے چپڑت کو ور کوٹی کو ان اللہ قبض ارواحکم اغا مطلب داخلی چ اللہ ستاسو ارواح واڑ کی چ کلا کلو بسی تو پد کے ادراک ڈیرو او چ کلا دا ورکوٹ شو نہ ادراک کمزور شو خبر ہے کلے دادا دا لخبل منطق چلی پگی تو بیا رست دا وئی چ اللہ یتوفى الانفس بیا زما چ کم سی سره خبر دا دادا دا چ حدیث کے دار راضی چ ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی کله چې یو سلام کوونکې ما باندې سلام وکي الله زما روح ما ته واپس کوي فاسلم علیه زه پاغه سلام کوم دا حدیث ته معرکۃ الارا جانب نه سو کې یو تعویل کی سو کې بل کوي دا شاه صاحب تعویلو من هر عمر لو بیغه مش دیوی دا حدیث مطلب دارے کأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم معطلا عن ذالک الجانب تا رسول اللہ علیہ وسلم روح مبارک تا صلات سلام دا دغه طرف نا معطل لے دا کار نہ گئی بلکہ سے گئی اغا اغاد اللہ رب العزت دربار کے حاضر دے علیین کے دے ملع اعلا کے دے دا انوار و مشاہدہ کئی پائے کے مستغرق دے دا وتا چرتا چا نہیں اور ادلی شاہ صاحب دا خبر سوک نے بھیجنی فیضا سلم علیہ کلے جی سوک پاگا سلاموں کی نو یرد اللہ علیہ روحہ و یشغلہ بذالک الجانب اللہ تخپل روح واپس کی سا مطلب دغ سلام طرف تے متوجہ کی مشغولے کی تردی پورے چیز سلام جواب ور کی نبیا ولیس معناہ الاحیاء والاماتۃ تدے مطلب خدا نہ دے کہ رد اللہ علیہ روحی پے وقت کے صبر خلق سلام گئی نہ ار وقت بعد آگے جسد مبارک نواس روح اباسی ہونا نباسی اباسی ہونا نباسی اباسی ہونا نباسی شاہ صاحب دا مطلب نہ دے مطلب دارے چ اللہ رب العزت تو قدوس چکم صفت تے آغا صفت پا مشاہدہ کے رسول اللہ علیہ وسلم منہمک تے ایک مشغول لے مجھے کلا سلام اشی نو داغے طرف تے متوجہ کی چھ دا پرے دا تا داغے سلام جواب مرک ناغا سنگ گئی ارے اخبال ہوئی ولیس معناہ الاحیاء والاماتہ وہو ما ارادہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی عذر بلال عن نومہ دیوم دا آغا شعر کم چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بلال دا خوب پا وقت کے آغا معذور گنو آغا دا چے ان اللہ قبض ارواحکم حین شاء وردہا حین شاء روح موجود ہو یو سڑے چودی دے ملے کہ جوندے جوندے لیکن روح دا وقت کے دسم مشاہدہ گئی عمل فاضل ہیں دے جوان دے دے لیکن د روح مشاہدہ بل زیادہ نو سنگ جے سڑے راویخشی نو د روح مشاہدہ بل شوا او دے وئی چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانے کم د صلاۃ و سلام مسئلہ دا تدے تعلق دے سر دے تدے تعلق نہ ورے دو سر دے اور نہ روح اتلو او بیا دن نہ کولو کرے بیا وئی و معلومن ان بلالن لم یتوفا کالمیت بلال خو وفات شیو نو د مړي پشان ولم تخرج روح من جسدی او دارنګ دا روح د جسد نه خونه وته روح جسد نه خونه وته سن اس تعلق ہوئی کنا ژوندۍ سره تعلق ډیر مضبوطی
او مړي سره تعلق ډېر خويخ په موږ نه پويو ليكون الرد بمعنى اعادتها فيه بل بمعنى انها كانت تعطلت عن افعال اليقظان ته بلال روح چې کوم دی هغه د ویخو خلکو د افعالنا لري کړی شو فلم تقدر ان توقظ احدا هغه څوک ویخ نه کړی شو البتہ چکلا اللہ متوجہ کا دے طرف تھا نو دے متوجہ شو دا گران زیر شاہ صاحب دا پدا سے انداز کے حل گئی چ اللہ رد اللہ علیہ روح ان اللہ قبض ارواحکم اللہ استاسو روحنا قبض کلل حین شاء کلے چاہو غختل وردہا علیکم حین شاء روح قبض نہیں مڑے مرگ تا خوب سرا سڑے امرینا دا ٹھیک دی چې موږ وایو چې انومو اخل موت یا بلال قم فاذن بالناس بالصلاة بلال پاسا فاذن بالناس بالصلاة اذن اذانو کا خلقو کې بالصلاة د مانزو مانزو د پاره اذانو کا نصار اذانو فتوزا ناغا او دس وکو رسول الله صلی الله علیه وسلم او دس وکو صحیح بخاری کے دا حدیث بلزیم لکھ لے دیں 4771 کتاب التوحید آخر کے آگے کے وہ نقطہ آگے دا پار امدار اڑو لے دیں حدثنا ابن سلام اخبرنا حشیم عن حسین عن عبداللہ بن ابی قتادہ عن ابیہ حین نامو عن الصلاۃ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ان اللہ قبض ارواحکم حین شاء وردہا حین شاء فقضوا حوائجہم یہ جملوں تو بگے دا بگے اضافہ کہلتا گیا بعض خلق و خیال لائے چلے گا ٹائم چونکہ مکروہ ہو نو پدے وجہ بانے دا سے چلو شو دا سے چلو شو حدیث کے خلق دزانہ گوتے موتے نہ ہوئے دا مسئلے کی تعصب ڈیر ناکار سجدہ چلے گا ٹائم جی مکروہ ہو نو پدے وجہ دا گا ٹائم کے اوپر ویگور راہ چل لے چنور لانور آخت لے لیکن دا صحابہ کرامو حاجاتو ستڑیو سوک لیا دا خوب ننو پاسی دلی چاہتا دا ایک دو حاجتو دو بوم مسلو دا مو آج دا ٹائم مکروہ دا غلط کشید دیکھ شاہ صاحب دین دا کشید کھڑا دا کشید غلط دیکھ حدیث متن کی اس چیز موجود دے نہیں کہ ضرورت نشتا دے خبرے یعنی دنور خطو نرست دامون زو لکھو دیکھ دا نکتہ پیدا کول چن جی دا دا ٹیم دا سو چن ور خنو خط لکھو کراہت ترسے دلو حالتے وچے حدیث تے اگر سر وسکوے چا چاہے اور رکات لان دیکھا دنور خطو پر ٹیم کو دموز لان دیکھو گب شبو لے لگوے مسلک دستا نبس بھی نہیں خو حدیث واقعی تا مراخ کگر اخو ماتا تا صحیح رویو خود لہ چستا مسلک دے تا تری قبول شو خو صحیح حدیث اگے تم مرا کا گواہ چہ حدیث مطلب جدا بیان ہے تو صحیح حدیث موجود دے فقضوا حوائجہم ناغی خپل حاجتونه پورا کړل وتوزعوا او غی او د سنو کړل الا ان طلعت الشمس تر دې چې نور راوخوت ان مکرو مکرو وجه نه وا د موز درستو کولو د خوب د ویخیدو نرستو سوا جوا قضاء حاجات او د سنو کول دغه وجه دا کومه چې فقه کې لیکلې ده په دې دلیل نشته دې ته مخالفت نه وایي دا صرف خیو تا ده چې دا غیر مناسب کار ده و بیزت رسپینه شوه نور تک سپین شو فقام فصلا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پاسې د مونځ وکړه امون هم دته خیم چې څنګه مونځ وکړه خو بار کې قم یا بلال فاذن بالناس اذن بالناس خلقو کی منزو کا اذانو کا نو سیدنا بلال پاسے دو اذان ہو کو فتوزا او دس ہو کو فلم ارتفعت الشمس وبیاضت حالت وبیاضت تلترے وبیاضت تک سپنش یعنی چ بالکل کراہت نہ خبر ہو توس نور خطو ٹائم کے ہو مندگی مجھے بالکل نور سپین شو فسا قام فصلا نو پاسے دو منزے وگخ اس حدیث کے بعض صاحبان دا ہوئی چہ دا سحر سنتی نو کرے دا فقی بعض کتابوں نے لکھ لی
سلیگی بس صحیح مسلم روالا دا کم حدیث وقتی ما آغست را خیلو چه سوی کسی نمبر اگه که چه منگ آغاز پرسی دلو چه فوزا رأسهو ثم قال احفظوا علينا صلاتنا فكان اول من استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم والشمس في ظهره قال فقمنا فزعين مونږ ټول را ویښ شو په یره یره او یې فرمایل ارکبو دا اضافه هلته نشته د دې ځای نه لړ شئ زوره دې ځای نه سوار شئ ټایم لګي اوس ارکبو سوار شئ فرکبنا نو مونږ سوار شو فسرنا نو مونږ لاړو دنور خطل و نرستو دا خبر دا حتی از ارتفاعت شمس و نزلا ترده چه نور خروت خکارشو پورتشو نراکوسیو سم دعا بیمی ذاتن بی دو دس عبرو گختی کانت معیفیا شیع من ما ما سر صحبوی قال فتوزا منها وضوعا دون وضوعی وضوعن مختصر گونده او دسیو گخ رسول اللہ علیہ وسلم او دس کله مختصر بکاو نه یو ځل به وینځو چې کله به لګ ډیر مفصل کاو نو دو ځل به وینځو او چې کله به ډیر مفصل کاو نو درې ځل به وینځو دا صحیح ترتیب ده د فقه بعد کتابونو کې لیکل دي چې دا لومبه د جواز د پاره ده دویم چې کم ده دا دو استحباب د پاره ده دریم د کمال د پاره ده الګه اوس خلنا صلی الله علیه د پیغمبر سسی د کمال لخته نه یخ څه ګپ لګی مړه د پیغمبر کې یو ظلم یو کار کړی کم کمال لے که دو ظلم کړی کم کمال دا ځان یې سزونه مه کوه یو مفتی صاحب لیکي چې زه سبحانک اللهم نه شروع کوم مونځ د الله مباعد بین او بین خطایا نه شروع کوم ولې دا عجیبه حکمتونه بیانې اخر اکبر یې سره سرنډې چې جی عجیبه نقطه ویله نقطه یې څه ویلې دا نقطه دا ویلې چې زه د الله مباعد بین او بین خطایا نه خپل مونځ شروع کوم زه خود غرض شوم اج سبحانک اللهم نے میں شروع کړل نو دا الله تعریف نے میں شروع کړل نو پدې سبحانک اللهم غورد اللهم باید مې نه جائز قدرې ده له کا سے لګیا تو سبحانک اللهم دا پار دلیل سیدنا عمر خبر ده دا حضور صاحب ته نه معلوم اچون کې دا په ممبر ویلو پدې وای چې مخالفت نه کو هغه نرستو دې ته هغه درجه حاصل شي دا کوم چې دا اصل دعاګانې هو نبی کریم صلی الله علیه وسلم اللهم باید نه شروع کی دارا پاکستان عجیب و غریب مفتیان دی جڑا ورشی سلی لکھ مفتی صاحب عقیدہ نہیں ویلے حدیثی نہیں ویلے قرآن نہیں ویلے تا دن دیکھ کے دا مفتی نہ سکل دا موسک اخو دا فقی جزیات ویلے و فقی محنفی ویلی صرف تا مصیبت دے جوڑ شوئے تا سو زر فتاو تا دیر حیران شم کلمات زورت پیخی فتاو براوالم خواہ چو گورا نہ پائے گے ایو پاگل ابو رضوی لی گاں جی صحابو تک سڑے بدرد ہوئی گاں وہ دے کابر کی گی نا یعنی آئے خلق تر بدرد ہوئی چا اللہ چا تا کامل مومنان وی لی دی وہ تک کابر کی گی نا ستا پر فقاحت دے خودے اور لگے سو شرم دے جو گلے نا فقاحت نہیں رہا گپ لگی اسے اور بلد آئے چا دا موجودہ روافظ دی صحابو اگر ظالم پتہ بر رہا پہ برات کے فرق نہیں بولے وی تبرا سره سړی نه کافر کیږي ته تبرا پېژنې او دا مفتیان دي زمونږ خپه کېږی یمه تاسو کې هم بلا مفتیان دي ها خدا ښه څه دي یو سړی قرآن نه دی ویلی یو سړی عقیده نه دی ویلی یو سړی حدیث نه دی ویلی یو سړی ټولې فقه نه دی ویلی یو سړی معاملات نه دی ویلی صرف عبادات یې ویلي دی هغه هم په آپ کې مسائل اور ان کا حل کې ویلی دی پسې شي پوهېږي دا مفتی صاحب دی بس هغه شیخ عبدالسلام خبره سړی نه شي بولی پوه مفتنه وي بس بلا شی پیدا کړی کم ځای ګورې ګټه وجه دی شپږ مفتیان دی روزی لاندې مفتی مجتهدی د الله بندې ګانو مفتی مجتهدی هغه ته د مصالح کې اربعه پته وي هغه ته د اجماعاتو پته وي دا یو مسله ده اجماع چې کوم دی دا د حدیث خلاف نہیں ارے وہ کہتا سو طلاقات ثلاثہ کے جگہ بنیادی سوال لیتا اس کا معلوم نہیں اگر سو گو دینے والی بس آگے نستر کے بڑی گڑی
بنیادی سوال لائے چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په مجلس کې په یو مجلس کې درې طلاق ورکول څو بګڼل کېدل؟ یو. تو ابو بکر صدیق زماره کې څومره؟ یو. تو سیدنا عمر دور خلافت لومړی دوه درې کال کې څو؟ یو. اوس دا چې کوم درې وي دا جی اجماع ده. زه مسله نه بیانوم چې درې واقع کیږي که نه واقع کیږي، ځان له مسله ده. خو تپوس دارے چې اجماع د سنت خلاف کېدای شي؟ دا جواب ہو گیا کم خواہ لگے تھا سو اجماع نہ تو تیرے اجماع خلافی اور نہ اجماع تو سنت خلافی داغوں سے لگے صاحبان لگے آگے کہ جدا چل لے دا چل لے دا چل لے علم کم دے اجماع باد تیرے اجماع خلاف نہیں اور حصے اجماع باد سنت خلاف نہیں. پتہ ہے حدیث کے خپل موجود دی کہ سید عمر دور خلافت لمنی ادریس دور پنجہ کال پورے یو بگن لے گئے دل دے جواب وګوره چې دا څنګه اجماع چې د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا عمل خلاف تھا. علمی خبره کول بگار دی ہاس نہ خلق بس یو ڈرامہ جوڑ گی خلق ڈرامہ میں جوڑا علمی خبر از دگے خدا خودل پگار دی عقائد نہیں معلوم ہوتا دے خبر تعلق چفلانے کافر دے کہ مسلمان دے تعلق عقیدے سر دے عقیدہ قرآن کی لی گلی عقیدہ پسنت کی لی گلی عقیدے رپارا مستند کتاب نشترے چاچی شرح العقائد ویلی اپا عقائد پوئی گی متدلا عقائد بس دگئی بس دا سنگ افتا دا تخصص نہ منکر نہیں ہو کم سے کم دا سی استادان ہو گورے چاہ غد دی سزنو بنیادو نہ ہو خیخ بار کے فتوزا منها وضوءا دون وضوء مختصر او دسے ہو گو یعنی یو یو زلے ہو گو بس کی دیکھ دا آدم جواز ہم سے نشتر ہے دا کامل مکمل ہم سے نشتر ہے پیغمبر ہر عمل مکمل ہی دمرا دا چی یو دیر غورد ہے یو کم غورد ہے دا ویلش قال و بقی فیا شیم من مائن ثم قال لبی قطع دا احفظ علینا فی احفظ علینا میداتک فسیکون لہا نباون دا خپل او بچے کم دے دا یاد سات زان سرا دا خیال سات دے دے سر یو خبر متعلق دے ہاں اس تو بتا اس تو ضرورت پہ کھی گی اور دے کہ بس اللہ سکھ دم اور داغے نبا چنے روانے گی دا آگ شے دے دا کے دے جان سر قال و رکب رسول اللہ ہاں نبی آخر چلے شو ثم اذن بلال بالصلاۃ پیا بلال اذانوں کا زمان سو فصلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکعتین خلق سوئی تصار جی دو رکعت نہیں فرض ہوگا کافی دیکھ لیکن لے لو صحیح حدیث کے موجود ہے داتا تو چاہے اختیار رکھا جی امام بھی امام دے کے چارہ اس نے اصل اجتہادی مسئلہ ہونا ہو عبادت ہے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت ہو کر دیتا حال تو صحیح بخاری روایت کے نہیں معلوم ادے خیال ہے جب بل کتاب نشتر حدیث ہو صحیح مسلم نے اور پدے کے دا الفاظ موجود دی کہ فصلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکعتین ثم صلى الغداۃ اگر نہ رستے بیا د سار منز کو اول دو سنت وکړل بے دو فرض وکړل دے ورته سوئی کتاب کی ورته لیجتا تا اختیار دے کہ کی سنت کا کنا کہ مکو الگ اس دو غلا منافق د ځان نه جو کړل چې سړی راشی او سار منز کی دور دے منز کا دو سنت کا ولیو کی تر سار منز لاری بیا همز نه کیږي نو آلتا وی دا جی اهم دی اوس اهم نه دی ها دا و دو نمبر کتابونه دو نمبر علم ده ته نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنتونه مخه ده گه فصنع کما یسن کان یسنع کل یوم نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هغه شانتی منز کو څنګه چې روزانه کو تو دا دلیل دے دے خبرے چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنور خاتون ارستم سے چل گڑے دا گپ م لگا خلق دا تنور خاتون ارست وے کہ سنت م کو خیر دے تا تا دا چاہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنتم کڑی دی او فرضیم کڑی سو کوئی خصوصیت نہ خصوصیت ب دلیل واڑے اول حدیث سان دے دا او اے جے باب من صلی بالناس جماعتا بعد ذهاب الوقت
باب دے پا بیان دے خبر کی داغا چا کے چا خلق پلا جمع منظور کی پدا سے حال کی چی وقت تیر شوی وقت تیر شوی دے لیکن بیا ہم دے جمع منظور کی او کی حدثنا معاذ بن فضالہ مکہ تیر شو حشام تیر شو عن یحییٰ یحییٰ ابن ابی کثیر عن ابی سلمہ ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف دا ڈیلوے سڑے رے اور دا ڈیلوے سڑی زیم دے ہو دا خبر ما زبانی میں کولش وقت مچکوم ہو کتاب حوالہ پکاریخ ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف الزہری المدنی الفقیح ڈیلوے سڑے رے ہو کان یو ناظر ابن عباس و یماری دا ڈیرے مناظرے مکوے ہاں بس پیو خبر وانی 500 روپے انعام اور میدان دریشی سلے خان پوشوئے دادائے خلق و کاری بیچارہ گانو چاہیے تو پتہ نہ لگی مناظرہ چکل دو کفر ہو دے اسلامی دا بدعت ہو دا سنتی دا مسلم ہو دا غیر مسلمی خود ٹک دا فرعی مسائل ہو کہ چکم سڑے مناظرہ گئی اگر نہ بے وقوف بل نہیں خان فرعی مسائل ہو کہ مناظرہ مکہ رف الیدین بانے مناظرے مکویخ آمین بالجہر بانے مناظرے مکویخ تسہر سنت سٹے مکم پدے مناظرے مکویخ پل تحقیق ہوا ہے کسو کی تسلیمی او دے منی گنا منی دے منی سمرا جزوی مسائل لی پاگے مناظرے مکویخ دے بانے قوتوں نستا سو بربادی اس بیسا بربادی اصول و ترا شیخ اصول منے تو کفر او دے شرک کم مسئلہ دا سنت و بدعات صدیق حلال و حرام صدیق دک بائے نجات پا نور و سجنوں کے رف الیدین بدعات نہ رہے اور نہ رف الیدین ہم بدعات نہ رہے بس پارا ہم کہنا چپا کم تا مطمئن ہے غوار ہے چکے ہوگا کہنا کہ مکو دو سو زلے انہوں کے خدا دا بحث چیز نہ رہے آمین بالجہر زان لکے دلیل گو رہے گو رہا زان مطمئن کے مطمئن کا خدا دا مناظری چیز نہ رہے افسوس بدر چیزو کلا کلا مجبور شم بادی کتابوں نو گورم لوی لوی خلق دے بلا شی ٹائم ازان لدا اگل کدا کا ٹائم دے خدا قران او حدیث خدمت تو وقف کڑے گنا کافی کار وے گلے فر قواریت بم نو ہر چا تا مسلک معلوم ہے جراحلا خدا مذہب دے دالی دی سدا مذہب دے بس دے کنا خبر ختم ش اور سوال خدا جگڑا پدی کی جدا د خیٹے مسئلہ داس ٹھیک ہے زدا کار رقم بیا مقتدیان سو ور گئی نہ اگر عبد المجید ندیم رحمہ اللہ خبر آگا بھوئے چھے پختانے چی گم دی اب بانگیان جنگ گئی خان اب پنجابیان علماء جنگ گئی خان تا ٹول دسشی دا پارا تا خیٹ دا پارا تا دی سیز نروزے اللہ دا پارا دی سیز نروزے بحث مکہ ہے دی سیز تا دی سڑی مسئلہ دا آوا یناظر ابن عباس و یماری ہے نقصان سے شو فحرم بذلك كثيرا من علمه علم نہ دے محروم شو خلق تے محروم شو تا سو کوئی تا حافظ ذهبی دے زہری حوالے سے لکھی گئی تاریخ الاسلام صفحہ 223 اور جلد 3 بے ضائع مناظرے مہ گئے تک چاہ سارا خبر ہے کہ دے افہام و تفہیم پتہ اور رکھ چیرا منگ تو خدا مسئلہ دا سے بیانی گی تا سو دا سے ہوا ہے منگ آپیان خلق منگ پوئے گا ٹھیک ہے بس خود علما خبر نہیں روک لے ترا بان اعتراض کے دے مطلب دا ہے جتو چا سوان کر ایبل شان کا اور دا چل مونگ نہیں کی گئی مناظرین میں جوڑے گئے ڈیر غلط چیز دے ڈیر غلط طریقہ دا کہ بحث چڑھتا ہوں مشین مونگا دے امام شافی قول پیش کر دے امام شافی یو سڑی سر خبر ہوش ہوئی اگر اماد شافی نا اخیار سڑے نہیں لی دلے سار چے زو اگر مخامخ شو نغمات السلام علیکم ہوئے او مات ویل دے اختلاف باوجود مونگا خرونہ نہیں شکے رہے دے اختلاف باوجود مونگ خرونہ نہیں شکے رہے یعنی پوائنٹ آف ویو کے فرق دے زما جدا رہے استا جدا رہے لیکن زما غم ماد اسلام نو باسی استا غم تار اسلام نو باسی تو ٹھیک دے اختلاف دی لیکن مونگ بخرونہ ہی ہو چرونہ ہی ناغا چاہتا کنزلی نہ گئی اپتن نو ہی دا مناظرانہ ذہنیت زان لمحہ پیدا کرے تحقیق ہو گئے دے اسی
تب برداشت قوت ځان کې پیدا کړي دا ډېر لوی سړی لیکن د علم نه محرومي په سره لا په دې را چې دغه بېجا بحثونه کول یو بل سړی سفیان بن عینه ډېر لوی تعویل یې تاسو پېژنه امام مالک فرمایي چې ما ته هارون ویل چې ته زموږ ځای ته راځه چې موږ ته حدیث وایانه خدا فیشن دے خلقو کرا پیسے میں ایسے اور کئی خلق عالم دے بس یو کو سکے بلا کو سکے بلا کو سکے امام مالک ورتو فرمائل چے العلم لا یأتی بل یؤتا علم دے چا کسے تے نزیخ بلکہ علم پسے بتلل کولش چے کل راغے نی امام مالک فرمائے چې څنګه زه ناستم نو دا هند زما مخې ته کېناست دیوال سره کېناست ما سره سایډ بسائډ نو ما ورته وویل چې الله رب العزت هغه خلق خوښي من اکرام چې هغه اکرام د شیوال مسلم کوي ہندوستانه مشر هم یم او عالم هم یم ته به زما مخې ته سم کېنې زه به تا ته علم وښیم بیا غویلی چیرا کم علم تخے ماتا و زما بچوتا نابا مجلس خاصی مالک وی مارتا ویل چدا غام خیرات تے خیرات تے سوکنے شمبنے کول بیا بار آتا حدیث میں وی ڈیر مودا پسے ماتا ہوئے چی مونگا استا علم تا توازو اختیار کلا رینا مونگ فیدہ واغستا او د سفیان بن عینہ علم زمونږ تواضع اختیار کړه زمونږ د سفیان د علم نه څه فائدہ وانغست هغه پسې لیکي بیا ابن بشکوال او دارنګ ابن عساکر عسکری عسکری لیکي خپل کتاب کې چې سفیان بن عینہ وا د خلق نه پیسې اغستې او حدیث په بیانول دا مسئلہ مختلف فی دا چی آیا دا دین پا بیان بانے اجرت جائز دے کنا جائز مخ کے زمانے نا مختلف فی دا تا جواز فتوہ کے انکار نکو مونگا تا دا تقوی اعلی مرتبہ خیف باجی کم دا جر ہے تاوی کلاسل تا اغسطو ایک کلا کلا زکار کوم کنو سے ایک دائیو خبر ما چیڑا لیوا چی اخذ الاجرت بالحدیث نو دا راغې اخري نن چې کوم چپټر ما اضافه وکړه هغه دې خبرې شو چې ټیک دا اجرت جایز خو دی خو چې یو سړی چې د هغه لینډ لاډي کنه شپږ ګاډي چلیږي او د تماکو کارخانه همي کنه او د ټوکو کاروبار یې همي نو په کار راغی چې هغه دین مفت بیان کړي دا زموږ شیوخ الحدیث دي کنه دا ټول مالداري الا من شاء الله یو مل شی دی مفتی نعیم صاحب الله یې دا کوتاه معاف کړي اللہ لے اوبخی نو زمان خسام کار دے بس دا آغا زوی چے کم دے آغا دا آغا نائب شو آغا لے پا سر بانے پٹکے ہو دا آغا جرم دے کم چے معایر زلان ہو کرو خدا جرم نن ٹو خلق دے سوچا مکڑے دے دا سیدنا معاویہ یزید پل ولیہت کڑو گا نا صحابی ہو گن صحابہ ہو دا آغا پلاس بیعاتو گو صحابہ ڈرکن نو یزید کے برائے نوے زک آغی بیعتو کو لیکن نن سکار دے ڈاکٹر اسرار دے ملوکیت خلاف کئی اچھے کلے ملکی نخپل زوے عاقف سعید ٹولکار اغتا ہوا لگئی دا ملوکیت نہ رسلی دا حال زمونگ دا ہر عالم ہم دے کم عالم چے ملکی گا و دا آغازوی پا ہر سی زمانے قبضہ گئی چے دارے ٹول زمالہ اصل رش دا ٹول ملوکیت روان دے گناہ دے انسان کی چاہ اہلیت نہیں نہ دا گناہ دے مولا مودودی سنو کلی دا سی زکر یہ داغا زامن داغا خلاف ہو اسے ہم خلاف تھے داغا ٹول زامن داغا دا پلار دا مشن خلاف تھے بلکہ یہ کم جوندے چلے آگا پکی لکلی دماغ سر داغا لکل چھتا رہے چھے جماعت اسلامی نہ دے پاتے داغا ٹول جمعیت علماء دے اسے دا ټول ابوالکلام آزاد او دای خلکو آرادی دی چلی
د مولا مودودی سرای نه د پاتش ا کیسټه مغاله ورسته انټ باندې کتا سو ډونډو لګو او دا کیسټه مالی مې کېدس دا راغله دا مصیبت راغله موږ ټول وګه مناسب شنه ان عمر ابن الخطاب جاء يوم الخندق يحيى سو حدیث حدثنا معاذ بن فضاله قال حدثنا هشام عن يحيى عن ابي سلمة عن جابر بن عبد الله جو عمر بن خطاب جاء يوم الخندق بعد ما غربت الشمس نور دبشو او سيدنا عمر د جنگ خندق پر ورز اغا راغ فجالا يسب كفار قريش سب يسب دا مشترک لفظ دے دا کنزلو دنو یہ واد بدر چورتا منگوا اس پک اس پورے مسلمان چی کمی لا یکون المومن لا یکون المومن کذابا ولا لعانا لعن تعن وی او حدیث کے دام راضی چه دا منافق علاماتو کی علامت دارے چه ازا خاصما فجر کنزلی کول اسو خلق دا قرآن نا کنزلی ثابت ہے کنا چه قرآن کیوی چه یولوهم الادبار کنا بیائی چه قرآن کم کنزل کلی ازن شمکول ہے بیائیو کیا کنزل کم کم سیزبان بجاڑے مرزا غلام احمد ویل چه قرآن کنزل خولی دیخ زنی میں ندے ویل دلتا پاکستان کی میں لنگڑا شیطان دیکھا اغم ڈیرے کنزلی کی ناگر نے چاہتا پہ اسے کہ ناگر قرآن کی کنزلی دیکھا سڑے حیران شی چه داخلہ کہ اللہ پی جنی دید آگر کلام پی جنی سب جدا سے دے سخت سوس کہنا چاہتا بھی سخت سوس کہنا لا تسبوا اصحابي دا مانا زما صاحب ہوتا کنزلے مکو کنزلے خدا بد اخلاق سڑی کرے تنقید با صحابہ نہ کہے اکثر و بیشتر دا مولانا چکم شاگردان دی ناغی وہی چھ مولانا خواہ سے لکھ لی جی تاریخ کی لکھ لی دی ویاو یوے اضافے سرا اضافہ دا چھ تاریخوں کی وسرا سند لکھ لے اور مولانا سند نہیں لکھ لے اضافہ و سرا ہوگا تو سلف طریقہ و دعویٰ چاہیے بکلا یو سیز دا پارا سند اولی کو ندا غیب ویل زمانگا ذمہ داری فارغ شو مولانا اللہ پگارو چاہا پا دی خپل کتاب کے سند لکل ہے کم زنیا چاہ دے خبر لکی التا سند موجود تھے وہ لے دے سند لرکڑے سوال لگ رہے وجہ دا غیدہ چاہ دا غیر راویان کذاب دی میرے سوچے نشتا دا بانا صحیح نا دا ویدہ تنقید کڑے دا تنقید حق سے اور کڑے تنقید حق چکم دے دا صحابی اصول دائی مناظرہ بس گئی مناظرہ نظیر نہ دے گا نا یو سڑے با دا بل سڑی ہم پل لئی علائے با دے مناظرہ کے فعلم کے پا عمر کے پا پویا کے پا فقاحت کے چہ دیو بل نظیر نہیں نا مناظرہ با نہیں یو سڑے دا پنم منے درجہ کے سبق ہوئی آر نیغ نیخ کی جزا صاحبی دو مچ رفو لدین بیدت تے دخل دوالو نا یہ بس شبوئی دا گناہ دے نظیر مناظرہ دے نظیر نا دے دا پارا دوارا نظرا پکار دی ہم پلہ پکار دی تو تنقید اصول لائے چھے تنقید بیا پورتا سڑے گئی یا بے برابر سڑے گئی دا دوکہ ورکی خلق اللہ قرآن کے تنقیدات نشتا بیتا اللہ شا بیا کوا کنا مانا تا دا سو کوئی جمع کوا و دا الوحیت مرتبے تا ورسا نبیا تنقید ہوگا یا دا رسالت مرتبے بان فائز شا نبیا تنقید ہوگا دا ہم سوگ نوی چھے صحابہ کرام اللہ خطا گائیں نہیں رشی دا چھے اشارہ ہے دا اگر پخبل فکر وانے ماتم ہوگی دا پوئی گی نا پا خبرہ منگ وائیو منگ دا صحابہ کرام آغا اختا نمنو کم چھے تاریخ لکھ لی خبرہ دا غرم تو بری چھے کم لکھ لی دی البدائی لکھ لی دی علاقی با تسلمو چھے دا آغا سند صحیح وی سند صحیح نہیں نامنگ نقبلو خبر ادا کر دعوت ادا کر دا چاہنے نہیں ملی چاہ صحابی نے غلطی نہ کی وہ دیکھے اصول دا شو چاہ تنقید دا پارا ہم پلہ کے دل ضروری دے دا
دغه چا پر روایت خو خبر هم دغه چ نه نه عثمان رضی الله تعالی عنہ فلانې کار کو تبدیلی یاد نه شو شو غره دغه فلانی کار د پاچا کم سند لیکل دی پای کې سوک دی ایک واقعی دی او واقعی دی مشهور کذاب دی خبر ده غره ٹھیک ده بهشکه غدا ویلی دی تسلیم ده مونږ ته خو تبدیلی را پارا یا د بدعت را پارا یا د خمس دا غستو را پارا کم جرائم چې د شمیرل دي دا تاریخ لیکلی دی نه مونږ انکار خو نه کو خو سوال ہے چې هغه تاریخ خو سره سند لیکل دی ته سند لیکلو مقصد دا رہے چې مونږ به د هغې اسانی د وګورو او په هغې به بحث وکړو نو کہ کم صحیح ہے به واخلو چې کم صحیح نه نه پرېږدو بس په دې یو مباحثه جوړه کړه آسانه خبر ده چې خلافت ملوکیت کې تو سیدنا عثمان نا تبدیلی کا آغاز کم نہ لکھ رہے تاکہ علم بنے خبر را واخلے دیکھے فرقواریت نہیں چلے علم بنے خبر را واخلا اگر توبری اور داریں گے دال بدائے حوالہ اور کرے دا استیاب اور داریں گے دال کامل الکامل دا مصدر نہ رہے بدائے مصدر نہ رہے استیاب مصدر نہ رہے یا توبری مصدر شو دا رست درے والا ناقلین دی اساوا بساوا دا ہوڑے رست راضی ابن حجر یا نور دا ٹول رست راضی اصل سے شیش مونگ سرا ابن جریر طبری ابن جریر طبری خپل ہر ہر روایت لا اسناد لیکل دے بس یہ واقعہ دا پارا دا سو شروع ہے یہ واقعہ اولی کے داغے اسناد چکم دے شامل ہے کہ لڑشا کا دیتا وہ گو رہے گا اگر ہوا تو گو رہے اب یا پخپل پا تہذیب الکمال کے یا پا تقریب کے اگر ہوا تو گو رہے خپل دودھ کا دودھ پانی کا پانی بش خبر ازمنگ دا کرا دا کم خلق جدا لگیا دی فیس بکی خلق لگی دا دی تو سب پتہ نہیں ہاں تناظر غلط بس اگر جاوید صاحب جسو ہی نہ منگن شو بے لکھ بہت صحیح خی خبریں نہیں ارے دے کم ظرفی دا ہی جو اس دا خلق لگیا رہے صاحب ہوتا کہ سو کند لے گئی خیر دی پر نقصان نہیں دا دی ٹول مصیبت نہ دی زمون مخته ډیر واقعیات داسې راغلي لنډه کې یو تقریر ما کو پای کې سو بعد خلک ګما ته پوه شو چې یاره خلک اولې رفست دي زمون خپل تجربه دا مای چې دا روافظ کم ځای کې کار کوي نو ما مخکې سره وایي چې معذرت سره دا وایم چې هغې خلافت و ملوکیت مخکې تقسیم کی یاسین صاحب چې وه هلته نه رو دانګل تو طاہر صاحب دی خپل دی هلته زما دا گرما گرم باز شو مارتے چې ګوره تعلیم یافته ما ویلو چې زما معذرت کوم خدا حقیقت ته زمونږ تجربه دا غره خوشا زمونږ دلته چې کوم خلک شیعگان شوی دی روافظ شوی دی هغې مخکې خلافت ملوکیت په خلکو وګوري از انسازی خو گئی د صاحب او خلاف بیا چې ورته هغې سوئی نه هغه وایي دا زمونږ تجربه ده نن ما د جمعې موز کې یو خبر وکړل دا زمونږ د کلي مسله ده یو نایی دی هغه تللی ده هلته یو جماعت ته هلته د مازیګر د ماښام منځونه د ماستن نرستو کړي دي یو امیر صاحب ورته ویي چې ته کافر شوی تا ولې ټول منځونه یو ځای کړل بیا ورپسې کتاب راغست دې سره بس کې ته د احتیاط خبرې چې مونږ کوو داسې نه کوو پکار دا یې چې ته عوامو ته یو شی ورکې چې کم سے کم هغې نه فتنه خو نه جوړېږي دا ټول دغه کتاب مسله ده یو سړی ځان لستر کې تورې نه تورې دیږي زمونږ نه د هغه ذات سره اختلاف ترې او نه د هغه هر څیز ته غلط وایو زمونږ شمیر پایه خلکو کنه دی الحمدلله علی ذالک بلکہ زما بارہ کہ خلق کل کل بھی دلے پیسے اور کلے زکر دبادی سزن و تعریف حکم دل تعریف لائق خدا ہونا نے مطلب چاہیے شے غلط نہ تو غلط نہ وایو پدے کے زمام اللہ گور رحمان سے خوخ دے ٹول ہونا نے خوخ خواہ دا ہوئی جے مولانا مودودی جی کم نے تعبیر غلطی کرے دا کم سے کم تمہیں ضرورت ہے خوکڑ دے گا تنور خدا غم نہ ہوئی تعبیر غلطی میں نہ ہوئی بلکہ آگے ودا صحیح ہوئی کتابونو کیسے لکھ لی دا پتا کہ توبری کی دام لکھ لی پہ تاریخ تبری کی چ رسول اللہ علیہ وسلم زینب کر لڑ اگے بے پردی لی دلا تو ان کے ذہن میں کھب گئی
عاشق شپے نعوذ باللہ من ذالک مطلب ہے تبری کے لیے ٹھیک نا غلط خبریں نہ گئی خلق جا یوم الخندق بعد ما غربت الشمس فجعل یسب کفار قریش بدر دے ویل قریش کفار ہوتا اوے ویل یا رسول اللہ ما کتو صلی العصر حتی کادت الشمس تغرب اللہ کا کہ دودت پکے دو زلرا کا سمانا پکے ما کتو ان صلی العصر نزدے نو اچ ما دما زیگر مسکلے حتی کات شمس تغرب تردی چنی زی انور چڈوب شے کہ دودت دو زلرا مطلب سو بس آخری سل گئے انور نور بالکل لگ غوندے معمولی غوندے لگ مخکمہ وسیلہ نمازی گھر منزو کو دا مسکڑے دے گورے ہاں سیدنا عمر دمازی گھر مسکڑے دے خدا نور خطونا رست نور پریوتونے مخکے کڑے دے بیاہ جلشو قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ علیہ وسلم فرمائل واللہ ما صلیتها زمانے پا اللہ قسمی ما مزنرے کڑے فقمنا الى بطحان منگا بطحان طرف تلاڑو فتوزع للصلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اودسو کو تمانزہ دا پارا وتوزعنا لها او منگم داغی دا پارا منزک اودسو کو فصل العصر بعد ما غربت الشمس ثم صلى بعد المغرب سو چلو شو دا ہوئے جی ناشنا میں ہو رہے دل صحیح بخاری نہیں ویلے بیا دا خلق مخ دا مسئلہ ہوگا بتا دا شیخ الحدیث صاحب رحم دار کم جانے کا مسئلہ ہوگا مطلب دا اجد بخاری صاحب نہ ویلے مر رہے مر مر خدا کا فائدہ نہ بس سلائے تو شیخ بھارت بھی سوچ پینے کی جسم فصل العصر بعد ما غربت الشمس چنور ڈوب شو دما زیگر منزیو کو ثم صلى بعد العصر بعد المغرب بے داغے نرستو دما خام موز اوک چا کڑی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑی ناجائز بھائی نو یو زل ذکر رہا تھا چکل سڑے سمے اللہ لمن حمدہ ہوئی بیا ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ دے چی ویل نو صحابی موز کے اور پسی اولاڑو گا نا فرض منزو کو سنا دو فرض منز پتہ ہو قائل لیے گا نا وہ کستا فقہ کے دا لی گئی دا وہ سنا تو گیا فرضوں کے بنا بیا اچھا اچھے ویلے ہو نو فرضوں کے ویلے ہو کہ سنا تو کے ویلے اور داغے دا وجہ ملائک راغلی ہوگا یعنی ملائک کو پدے جنگ و جدا کلمات بسوک بروڑی مدل تو والا ماس ہوئی دا جی نفلوں کی خلق ہوئی سنتوں کی ہوئی فرضوں کی نہ ہوئی بولے دا زموں گے اختلاف دا سے ذکر ہے دا دم رکھے دورے حدیث نہ بولے اور دا بسو کی جدے رسول اللہ علیہ وسلم نزیات محتاط تھے دا نبی حیثیت خلق رو غرضی اور دبل چاہ حیثیت ال تک جوڑ گیا صلی العصر بعد ما غربت الشمس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنور ڈوبے دو نرستو دما دیگر منز کو او بیا داغے نرستو دما خام منز کو دما خام منز قزانہ کا گورے یعنی فوت تے نشو دما خام منز تے فوت نشو البتہ دما دیگر دموز ٹائم مخ کے ہوں اور ٹائم خدا سے وسیع ہو کر وقت دمرا مختصر نہ رہے ہاں تو سمجھے تا سگن رہے جی سنگ بانگ ہوئی نے بس اقامت شروع کرو بولے ٹائم مختصر دے ہم بار بار وائی روزہ کہ نہیں مختصر نیمہ گھنٹہ مکھ کے ڈوڑے خوری آگے اجازت دی پوشی خدا اختصار چکم دے دا ماخام دا منز دا پا کوجا کی شروع شی کہتا ورتا یہ دری منٹ گئے پسا تھا جی ٹائم ڈیر مختصری ویدا کالی سر مختصری کہ آواز نن سوا مختصر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا سمر منزو ندی چاہتے قضا شوی دیخ یا غزوہ خندق کے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا سو منزو نا قضا شوی دیخ دیرہ پارا سم فی عدد قضائے صلوات النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الخندق اختلافن
غزوه خندق کې اختلاف دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سمره منځونه فوت شو. یو خدای فعند صحیحین انه لم تفته الا العصر. صحیحین روایت خدای چې صرف مازیګر مستشهد دی. وعند التحاوی انه فاتته الظهر والعصر والمغرب. امام تحاوی چې کوم حدیث بیانې ناغوی چې درې منځونه فوت شوی دی، ماسپخین، مانزیگر او ماخام. نبیاوی وفی اسنادہ الامام شافعی رحمہ اللہ تعالی، داد امام شافعی رحمہ اللہ پسند اگر نقل کر دیں. وصححہ ابن سید الناس، ابن سید الناس دا صحیح بخاری او شرح اشترے تو منگسرہ نشتا ہے چکم زیلی کے لیے. ابن سید الناس دیتا صحیح ویلی دی. فمن اقتصر علی حدیث صحیحین، سوک چے تو صحیح ہے نو حدیثوں نو باندے اقتصار کی او دیبان پورا والی کی، نو قال انہو وهمن، اگوی چی داد درے منظروں دا قضائے خبرہ دا غریبانان دا وهم شکار شویدی. ومن سلکا طریق الجمع بینہا، سخلق دا سرے چی اغید دے دوار پمینس کے دا جمع کوشش کی چایا درے منظروں کی او، نو قالا کما قال بہی ابن سید الناس، اگر دے ابن سید الناس غندے تطبیق کئی سنگ گئی. ان واقعات الخندق بقیت ایامن، تا خط طریقہ دا خندق خوڑے روز ہے گنی اور اس خنو کافی روز ہے. فکان حاضا فی بازل ایام و حاضا فی بازل، باز روز دا سے ہوئے چپائے کے درے قضا شوید ہے، باز دا سے چپائے کے یو قضا شوید ہے. دیوی دا خبرہ خوٹی کی دا خو دا مغرب دے خبرہ کی زمانگے اعتراض دا، لیکن مغرب خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ماخام پا ٹائم کے گڑھ دے، دا مغرب اگئے دا ماخام پا ٹائم کے گڑھ دے، نمونزون قضا سو شو دو شو، مازیگر شو او ماسپخین. وحازا فی بارن سمف فی عد المغرب من الفوائد مسامحہ، لیکن تسامو شویدہ غلطی شویدہ. فینہا لم تفت ہو ولیکنہا اخرت عن وقتہا شیئن، دمردہ چی دے دخپل اول ٹیم دے لگرستو کل دے. فعبرہو عن الفوات، دے تے فوت شیئن زکر تعبیر کل دے پدے. والحافظ ابن سید الناس من شیوخ مشایخ الحافظ ابن حجر، ابن سید الناس چکم دے دادا ابن حجر اسقلانی دو استازان استاز دبار کے افداغ منزون دی پدے کدا اختلاف ہو. قمنا الہ بطحان فتوزا لسلاة فتوزانا لہا فصل العصر بعد ما غربت شمس ثم صلا بعد المغرب. وہ دے کے اڑو دازان ذکر انہوں کا اور نئے پکے دے اقامت ذکر ہوگا کنشتہ پکے. سوال لائے چھ سیدنا عمر جمع سرولی مزنگو، مداغے دو جواب دی. یو جواب خدا رہے چھ منز باغ کلی لیکن ذکر نہ رشے، ادویم جواب دائے چھ اخو منز کلو نو. اب یاد آگا چونکہ مذہب دائے چھ مازیگر منز سڑیو کی نبیہ اور پسے نفل لگی گی، ادیو جنا نور مزنگو. دوبار کے اجتہادی مسئلہ دخ سم صلی بعد حل مغرب، ام دا حدیث سے گم دے صحیح مسلم کے مشترک، حدیث نمبر 631. اگر تفسیری حدیث تھے وَتَوَزَّانَا فَصَلَّا رَسُولُ اللَّهِ وَسَلَّمْ الْعَصْرَ بَعْدَ مَا غَرَبَتِ الشَّمْسُ سُمَّ صَلَّا بَعْدَ الْمَغْرِبَ. دا حدیث متفقن علیہ شو پدے لحاظ باندے چھے دے کے دام دا سیدنا عمر بن خطاب نے نقل لے، ودا غیم آخری ایسا تا سیدنا عمر بن خطاب نے نقل لے. بس کیا قول قولی حاضر استغفر اللہ علیہ وسلم.